بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم وخت مو بخیر. نن شنبه د وګیاسن بلې شپږم د سپتمبر میاشتې ولسمه نیټه ده. دا شمشاد او تاسو د لس بجو خبرې ټولګه ګوري. په دې خبرې ټولګه کې مو د هېواد سیمه او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو خو په سر کې هم د نن ورځې د سومو خبرو سر ډک افغانانو شتمنی دی هغوی ته ژر ورکړل شي. له روسیې وروسته چین هم د افغانستان د زیرمو په اړه د امریکا پریکړې ته غبرګون وښود. د افغانستان په اړه د شانګهای سازمان د غړو اندېښنه، له طالبانو غواړي چې په حکومت کې نور هم له ځان سره شامل کړي. او د قرغزستان او تاجکستان پر ګډه پوله جګړې څه باندې سلو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې. وسم خراغلس بشپړ خبرونو تازه او صحه مزه. د افغانستان بانک شتمنی د افغانانو سرمایه ده او باید زر خصوصي. د چین بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د زیرمې په تړاو کړې پریکړې ته غبرګون ښودلی دی. د چین بهرنیو چارو وزارت ویاند دی په یوه خبري ناسته کې دغه څرګندونې کړې دي. هغې ویلي، د افغانستان مرکزي بانک شتمنی د افغانانو پیسې دي او باید زر تر زر ازادې کړلی شي. ماو نینګ پر امریکا غږ وکړ چې د افغانستان د شتمنۍ خوشي کولو په تړاو ژر اقدامات وکړي او لګول شوي بندیزونه زر لرې کړي. تر دې وړاندې روسیې هم د امریکا پر وروستۍ پریکړې غبرګون ښودلی و. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا ادعا کړې چې د جهش محمد ډلې مشر افغان خبره کې دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر بلال بټو ویاند خبري شبکې سره ویلي چې مسعود اظهر په افغانستان کې د پاکستاني رسنیو تیرونی هم د بهرنیو چارو وزارت له قوله خبر ورکړی و چې مسعود اظهر په افغان خاوره کې دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت دغه څرګندونې د اسلامي امارات له لورې رد شوې دي. د اسلامي امارات بهرنیو چارو وزارت ویاند ذبیح الله مجاهد په ډېره جدي توګه دغه خبرې رد کړې او وایي دا د پاکستان د حاکمیت تر ملاتړ لاندې ډله ده. د افغانستان شمال ته 400 جنګیالي لیږدول شوي دي. د ډله ییز امنیت مشر انتولي سیدروف رسنیو ته ویلي چې د 400 جنګیالي د افغانستان شمال ته لیږدول شوي دي. سی اس ټی او سازمان مشر چاس خبري اژانس سره په مرکه کې د خبرې کړې دي. انتولي ویلي، یاد جنګیالي د ترهګریزو بریدونو ترسره کولو په موخه شمال ته استول شوي دي. هغه وایي، د دېش ډلې دغه جنګیالي بادغیز، جوزجان، کندز، تخر او بدخشان ته لیږدول شوي دي. اخوا اسلامي امارات د دغو څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې په کراتو د هیواد په شمال کې د دېش ډلې د حضور خبر رد کړی دی. د هلمند مرکز لخکرګه کې تیره شپه یو تن ځان زړولی دی. دغه پیښه د لخکرګه ښار په پارک مارکیټ کې شوې چې ویل کېږي مړ شوی کس هټېوال دی. دغه کس محمد نعیم نومېږي او په همدې مارکیټ کې دوکان درلود. تر دې دمه څرګنده نه ده چې یاد کس ځانوژنه کړې او که د بل چا له لورې راځړول شوی دی. اسلامي امارات د پنجشیر په جګړه کې د مهم قماندان د وژل کېدو خبر رد کړ. د اسلامي امارات دفاع وزارت ویلي، د ملا قیوم ذکر د وژل کېدو خبر دروغ دی او هغه سلامت دی. د ملي دفاع وزارت وین عنایت الله خوارزمي رسنیو ته ویلي چې قیوم ذکر حتی ټپي شوی هم نه دی. له تېرو دوو ورځو راهیسې په ټولنیزو رسنیو کې د پنجشیر او اندرابونو د نظامي مسؤول قیوم ذکر د وژل کېدو یا ټپي کېدو خبرونه ښکته پورته کېدل. د دغو خبرونو سره سم په پنجشیر ولایت کې د خونړیو نښتو او جګړې خبرونه هم خپاره شوې دي. د اسلامي امارات ویاند ذبیح الله مجاهد تېره اونۍ په دغه ولایت کې د څلوېښت جنګیالیو د وژل کېدو او تر سلو کسانو د نیول کېدو خبر ورکړی و. حامد کرزي په پنجشیر کې د وروستیو نښتو په اړه ډېر اندېښنه څرګنده کړې. د هېواد پخواني ولسمشر حامد کرزي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې پنجشیر کې د ورور وژنې او وینې تویدنې په تړاو ډېر خواشینی دی. حامد کرزي په یو لړ ټویټونو کې ویلي چې د جګړې تیرو ترخو تجربو ښودلی چې د وینې بهول او جګړه حل لاره نه ده. هغوی ویلي، دغه کار یوازې د بربادۍ یوې جړۍ سبب کیږي. د افغانستان پخوانی ولسمشر د دغې جګړې د درېدو غوښتونکی شوی او د تفاهم او خبرو اترو له لارې د حل لارې غوښتنه کړې. هغه ویلي، هېواد کې دی د یووالي او اتفاق د ټینګښت لپاره په ملي کچه کار وشي. کابل کې 4 تنه د انسان تښتونې په تور ونیول شول. د کابل د استخباراتو ریاست وایي چې نیول شوي کسانو به سوداګر او شتمن خلک تښتول او بیا به یې ترې پیسې غوښتلې. دغه انسان تښتونکو بعد بیا د پیسو په بدل کې دغو سوداګر خوشي کول. د استخباراتو ریاست وایي چې د انسان تښتونکو له منګولو یو تن هم ازاد شوی دی.
تیر یوې میاشت کې 500,000 کډوال له ایران افغانستان ته رسول شوي دي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي چې له 500,000 زیات افغان کډوال چې په ایران کې میشت وو، تیر یوه میاشت کې افغانستان ته په زور رسول شوي دي. د کډوالو چارو وزارت وایي د دغه وزارت چارواکو د ایران سفیر هم د کډوالو د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. په دغه ناسته کې له ایراني چارواکو غوښتنه وشوه چې په ایران کې میشت افغان کډوالو ته د دندو فرصت برابر کړي. په تېر یوه کال کې زرګونه کسان له ګاونډیو هیوادونو، پاکستان او ایران په زور ویستل شوي او هیواد ته راستانه شوي دي، خو ترکیې هم د سلګونو افغان کډوالو د راستولو لړۍ پیل کړې ده. له جوزجان وروسته په بامیانو کې د کم پیدا کېدونکي مرغانو د ښکار مخنیوی وشو. د بامیانو د چاپیریال ساتنې ریاست وایي چې 8 کسان د نادرو مرغانو د ښکار په تور نیولې دي. د دغه ریاست چارواکي وایي 8 کسان په غجور دښته کې نیول شوي چې د مرغانو ښکار یې کوه. یاد ریاست زیاتوي چې د قانون پر بنسټ د وحشي او کم پیدا کېدونکو مرغانو ښکار جرم دی او همداراز د وحشي ژویو ښکاریان هم مجرمین ګڼل کېږي. د اسلامي امارات چارواکي وایي له سرغړونکو سره به قانوني چلند وشي. تر دې وړاندې په جوزجان کې نیول شوي مرغان چې قاچاق کېدل د دغه ولایت د چاپیریال ساتنې ادارې له لوري بیرته طبیعت ته خوشي شول. د شانګهای غړي ودونو د افغانستان په وضعیت اندېښنه ښودلې ده. دغه سازمان ته د اسلامي امارات څوک نه و وربلل شوي، خو د پردې تر شا افغانستان د اجنډا سر کې و. یو ځل بیا په کې له طالبانو غوښتل شوي چې حکومت کې نور لوري هم ورشامل کړي. د مرکزي اسیا ګڼ هیوادونه د افغانستان ثبات د سیمې ثبات لپاره مهم بللی او له طالبانو غوښتل شوي چې حکومت کې نورې لوري ته هم ځای ورکړي. ازبکستان د شانګهای همکاري سازمان د دوه ورځنۍ سرمشري زیکوربه و چې افغانستان یې څارونکی غړی دی. سره له دې چې د اوکراین جګړې د افغانستان پر وضعیت اغیز کړی، خو بیا هم د ایجنډا یوه مهمه برخه وه. ناسته کې د ګډون لپاره د افغانستان له اړخه څوک نه و وربلل شوي، خو د دې سازمان اکثره غړي په دې هیواد کې روان وضعیت ته اندېښنه لري. د شانګهای همکاري سازمان اکثره غړو په افغانستان کې روان بشري، سیاسي او اقتصادي وضعیت ته اندېښنې څرګندوي. د سیمې ثبات په افغانستان کې له سولې او ثبات سره تړلی دی او افغانستان کې باید یو داسې پراخ بنسټه حکومت چې د ټولو قومونو، مذهبونو او سیاسي ډلو استازیتوب وکړي رامنځته شي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف چې د شانګهای کانفرنس ته یې وینا کوله، له نړیوالو غوښتي چې افغانستان هیر نه کړي. نړۍ باید افغانستان کې د وضعیت ښهوالي په موخه له یو بل سره همکاري وکړي او افغانستان باید له پامه ونه غورځول شي. ترکیه، چین او روسیه بیا د افغانستان سربیره زیات تمرکز پر اوکراین کړی. دغو هیوادونو ویلي چې اوکراین کې باید جګړه پای ته ورسیږي او سیمه ییزې هڅې چې تجارت او ترانزیټ یې مهمې برخې دي کار وشي. کارپوهان د سیمې هیوادونو اندېښنو ته په کتو بیا وایي د شانګهای غړو هیوادونو باید د افغانستان د استازو په حضور کې پریکړې کړی وای. ضرور است تا در همچو کنفرانس هایی که مبارزه علیه تروریسم صحبت صورت میگیره و تشویش های دارند کشورهای آسیای میانه از بابت داعش و دیگه گروه های تروریستی در افغانستان، باید امارت نماینده امارت اسلامی در اونجا حضور داشته باشه. بالا اسلامی امارت حکمان و یا مشران و یا طالبان و مشران و د خپل رسمیت پیژندل د پاره هیڅ کړی نه دی. هر هغه څه چې نړیوالې ورته وایي دوی ختم دا یوه خبره کوي چې زموږ خبره زموږ ده. افغانستان په 2012 کال کې د شانګهای څارونکی هیواد شو، خو دا لومړی ځل دی چې ناسته کې د افغانستان له اړخه چاته د ګډون اجازه نه ده ورکړل شوې. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د نړیوالو اړیکو کارپو ښاغلی ډاکټر محمد اجمل زرمتی دی. سلامونه زرمتی صاحب، سره مو په خیر غلی بس مننه ډېر مننه زرمتی صاحب. د شانګهای ناسته د افغانستان لپاره په اوسنیو شرایطو کې مهمه کېدلی شي؟ که بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته او ستاسو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. مخکې له دې چې یعنی د شانګهای غونډې ته راسم، غواړم یو شي باندې فوکس وکړم. او دا یعنی واقعا کله چې دغه د اتریش کې یوه غونډه وه، بیا په هغې کې دا ټول هغه ازمویل شوي څېرې ټول خو نه کوم، خو اکثریت یې وربلل شوي وو تر څو د افغانستان په اړه باندې بحث وکړي. ولې تر څنګ یې ځینې هغه په وطن باندې میان، یعنی هغه افغانان چې هغلته اوسیږي، له کلونو راهیسې هغلته اوسیږي، هغوی د دغو غونډې پر وړاندې خپل آواز پورته کړل.
چې زه واقعا یعنی خوش په دغو افغانانو باندې ویاړم او دا واقعا د افغان غوښتنې یو واقعي غږ دی د دوی په وړاندې، ځکه دوی خو همیشه د جنګ اوازونه راپورته کړي دي او تل یې په ملي مسایلو کې یعنی داسې غبرګونونه ښودلي دي چې هغه د افغانستان په زیان او هیڅکله په ګټه باندې نه دی. پاتې شو د شانګهای غونډه، څنګه چې تاسو پوهیږئ هغه یو ډیر مهم سازمان دی د شانګهای، چې ځینې مهم تحلیلګران وایي چې په هر هغه سازمان کې چې روسیه وي او همدارس چین وي او هندوستان وي، نو هغه سازمان مهم کیدای شي. نو موږ وینو چې په همدغه سازمان کې نه تنها مثلا هندوستان، پاکستان هم شامل ده او تقریبا اته غړي لري، دائمي غړي لري، او دغه تقریبا څلور بیا وګوري سي اتمي وسلې لري، دوی د امنیت شورا غړي دي، مثلا چین او روسیه پکې شامل دي، د امنیت شورا دائمي غړي دي. نو ډېر یو مهم سازمان دی، ولیکل چې دغه را ایجاد سو اساسي مخه څلور شیان کېدای شي چې دوی په خپل لاغه پریکړه لیک کې په دغو شیانو باندې ډېر یا چارتر ورته وکړم په هغه باندې ډېر تاکید کوي. یو دا دی چې د تروریزم سره مبارزه، دوم دا دی چې د مخدرات توکو کښت او قاچاق سره مبارزه، او دریم هم په دې اندې چې باید د دنیا له یو قطبي څخه څو قطبي طرف ته ولاړ سي، یعنی د امریکا هغه نفوذ باید مخنیوي وسي، نه تنها د امریکا بلکې د ناتو نفوذ هم باید مخه ډبه سي یا مخه ونیول سي. بل دا دی چې دوی پر ریجنل کوآپریشن یا منطقوي همکاري چې ورته وایي په هغه باندې ډېر تاکید کوي. دوی په دې اندې چې دغه منطقوي یا سیمه ییزه اجماع یا همکاري باعث دي کېږي سي، باعث دي صلح ثبات کېدای شي. نو دغه څلور مخې دی ډېر تاکید ور باندې کوي دا د شانګهای غونډه کې، او دغه تاسو ګورئ چې د جون فکر کوم جون میاشت وه 2001 کال تر اوسه پورې، یعنی دا سازمان په اول کې 15 غړي وو، وس ډېر یعنی اته غړو ته ورسېدو، او په دې غړو کې مثلا د افغانستان عضویت هم ناظر په صفت دی، چې فکر کوم په 2012 کال را په دې خو افغانستان هم په دغه غونډو کې اشتراک کوي. ولې کله چې اسلامي امارت واک ته ورسېدو تقریبا او هر کال د یو غونډه لري، تیر ځلې هم ور بلل شوی، نو دا ځلې هم اوس پر همدغه مورد باندې غواړم زرمت یې چې وغږېږو، آیا د اسلامي امارات حاکمېدل د دې لامل شوی دی چې باید افغانستان د شانګهای سازمان په غونډه کې د ګډون نشي کولی؟ کنه ځینې نور عوامل شته چې شانګهای سازمان افغانستان نه دی پرېښی چې په دغه ناسته کې دوی هم ګډون وکړي. افغانستان د دغه سازمان ناظر غړی دی کېدلی شي؟ دا دوه کاله تاسو ویلي چې افغانستان ته اجازه نه ورکړل شوې چې په دغه ناسته کې ګډون وکړي. رسمیت پیژندنې بحث مطرح کېدلی شي، د طالبان حاکمیت ته مطرح کېدلی شي، کنه نور عوامل نشته؟ یو خدای دی چې په نړیوال سیاست کې تاسو ووینئ چې مثلا نړیوال سیاست یا نړیوال سټیج کې پراخ بدلونونه رامنځته شوي دي. همدا مثلا د اوکراین مسله وګورئ چې ټول خصوصا اتحادیه اروپا، امریکا یعنې یوې خواته دي او روسیه بلې خواته ده، نو دا کړکېچ دا د شپږ میاشتې وغځول شو. یو دا مسله هم ده، له افغانستانه مثلا د امریکایانو وتل او بیا مثلا د اسلامي امارات واک ته رسېدل، هغه هم پس د شلو کلو شدیدې جګړې څخه مثلا واک ته رسېدل، او بل په داخل د افغانستان کې تاسو مثلا وګورئ چې دوی دا دوه غړي سي دي چې روسیه زه دې ته حیران یم چې ولې نه دي بلل شوي. دا چې دوی باید بلل شوي وای، مثلا هغه کوم تشویشونه چې پس دا د غونډې مثلا دوی ښیي یا پریکړه لیک صادروي، نو ښه به دا وه چې مثلا موږ هلته عضویت درلود، که دا عضویت ناظر شکل سره هم وي باید موږ هلته تللي وای، په غونډه کې ګډون کړی وای، او دا تیر ځلې هم عین تشویشونه دوی ورته اشاره کړې، اوس هم بیا راځي هغه خبرې بیا تکراروي چې مثلا وای چې باید یو پراخ بنسټ حکومت رامنځته سي. بل دا دی چې دوی ډېر تاکید ور باندې کوي چې مثلا په داخل د افغانستانه دوی ته کوم خطر متوجه نه وي، او هر هغه هیواد بیا د خپل ځان په ګټه باندې تعبیروي. مثلا پاکستان وایي چې مثلا بشري مرستې باید د افغانانو سره وسي، ایران بیا پراخ بنسټ حکومت ویلی دی، هر هیواد خپل اندېښنه شریکه کړې ده او بیا یې هغه په اعلامیه کې مثلا ځای پر ځای کړي. دا خبرې بله خبره دا ده چې دوی خپل منځ کې تر اوسه یو واحد دریسته نه دي. مثلا ایران تر اوسه له امریکا سره په موافقې ته نه ده رسېدلې چې دا اوس باسون ور باندې روان دي، نو دوی خپل منځ کې دا کانفلیکټ لري یا منازعات لري. په همدې ډول سره تاسو وګورئ چې د چین او د هند تر منځ هم
هغه چاین اسیسی ورته پیغه باندې کړکې چتون لري، یعنی یو واحد درې شتون لري، یعنی نظرونه پاشل شوی دي. نو ښه خبره دا ده مخکې دی چې مثلا دی راضی د افغانستان د مسل په اړه باندې مثلا نظر ورکوي، ښه خبره دا ده چې دوی خپل منځ کې هم یو واحد درې ته حد اقل ورسیږي. صحیح ده چې یو پیاوړی سازمان ده، غښتلی سازمان ده، ولې هغه لیګامونه تر اوسه پورې نه دي اخیستلي چې دغه کړکې چونه چې مثلا د پاکستان او هندوستان یا چین ترمنځ شتون لري، یا مثلا د روسیې د اوسنۍ بحران چې رامنځته وای ده، دغه ته مثلا دوی څه عملي ګامونه اخیستل شوي وي، یو هغه څه وي چې مثلا په پریکړه لیک کې صادروي. دغه غوښتنې چې دوی کړي دا یو کال مخکې هم دا غوښتنې کړې وي. نو او بل دا ده چې مثلا پراخ بنسټ له اخباره ما بار بار ویلي دي چې دا باید تعریف شي چې دوی هدف څه شی دی، کوم تعریف غواړي، مثلا هدف یې چی ده، دا باید واضح سي، دغه بحث ورباندې وشي. او داسې نه کیږي چې غونډه دایر سي، له غونډې وروسته دوی پریکړه لیک صادر کړي دغه دغه مسایل موږ غواړو. صحیح ده چې تاسو ټینګار په مثلا هر منطقوي همکاري کوي یا سیمه ییز اجماع باندې تاکید کوي، یا وایي چې کوم سیمه ییز اجماع ته ورسیږو نو موږ بیا صلح او ثبات رامنځته کوي. حضور مته سب دغه شانګهای سازمان ناسته کې د افغانستان موضوع د اجنډا په سر کې راغلی و، د افغانستان په اړه باندې دوی خبرې اترې کړې دي. فکر کوي دغه مسائل مهم کېدلی شي چې خپل افغانستان په کې موجود نه وي، بیا دوی راځي پر افغانستان باندې بحثونه کوي او د خپل اجنډا په سر کې افغانستان نیسي. ولې دغه یو مورد باید دلته رامنځته شي چې افغانستان نه خو د افغانستان په اړه باندې خبرې کېږي، که افغانستان په همدغه ناسته کې موجود وي ممکن د دوی دغه بحثونه پایلې ته رسېدلی وي وکړه. خب ما بار بار یعنی دا په دې معنی سره چې بس په افغانستان کوم او هغه څوک چې په جغرافیه باندې حاکمیت لري هغه نه راوړم، دا یو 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 غیر معقول یو دریز د سدي. په تیر ځلې هم مثلا دا دریز انتخاب کړی و، اوس هم دا انتخاب کړی دی. ښه خبره ده چې ما بار بار ویلي چې هر غونډه د افغانستان د مسلې په اړه باندې دایریږي، که هغه مثلا سیمه ییزه غونډه وي یا نړیواله غونډه وي، په هغه کې موږ باید خپل استازی ولرو تر څو هغه د دې اندېښنې سي لري یا دوی کومه لیدلوری د افغانستان له خپره تشریح کوي. مخامخ زموږ له حکومت سره یا زموږ له نماینده سره مثلا په دې مسله باندې بحث وسي، دا چې موږ دلته نظر او زیات هم لرو او تیر ځلې هم نه یو غوښتل سوي، دا ځلې هم نه یو غوښتل سوي، او په اخر کې پریکړه لیک د افغانستان د مسلې په اړه باندې صادریږي. نه تنها د افغانستان مسلې په اړه، دوی مثلا د ایران مسلې په اړه باندې هم تاسو وګورئ چې تقریبا څلوېښت شرکتونه به اوس ایران ته ځي، او د پوتین مثلا لیدل د ایران رئیس جمهور سره، همداسې د ترکیې رئیس جمهور سره، په دې ټولو مسایلو باندې یعنی بحث شوی دی. او دا ډېره ځکه چې صحیح ده چې تر اوسه پورې داسې عملي ګامونه نه دي اخیستل شوي، ولې هغه کوم چارتر سي دی لري، هغه کوم هیوادونه سي په دغه شانګهای کې راټول شوي دي، ټول ډېر پیاوړي هیوادونه دي. مثلا چین تقریبا $80 میلیارد د شانګهای سره روسه پوری مرسته کړی دا، او یو پیاوړی یعنی اقتصادي ملاتړ هم لري همدارز روسیه هم. نو ښه خبره دا ده چې یعنی که چیرته د افغانستان د مسلې په اړه باس کیږي، باید موږ خپل وضعیت هغلته ولرو. او بله خبره په ټولو کې وګوري چې دغه څو شیانو ته ما اشاره وکړه، یو دا د تروریزم باندې دی ډېر تاکید کوي، یعنی دا اوس وګوري چې یو کلان حضور د اسلامي امارت دلته هېڅ داسې یو پېښه نه ده رامنځته شوې چې هغه د دوی امنیت یې ګواښلی وي، د سرحدونو امنیت یې ګواښلی وي. دا یو مسله. د مخدراتو کو کښت قاچاق خپل دی وای، یو راپور نشر کړی په 2008 تر 2009 کال کې، وای د ناټو په حضور کې دلته تقریبا 40% د مخدراتو کو کښت قاچاق ولر شوې دی، دا خپل دی وای په خپل کلنی راپور کې. او بل دا دی چې د څو قطبی یغ باندې وس خو امریکا له دغه څخه ووته، مخکې په دې فکر کې و چې امریکا موږ سرحدات ته رسیدلې، ناټو مثلا دلته بګرام اډه ورته وکړم دی دلته شتون لري، او دغه د دې شتون هم باعث دی کې دوس د دې ملي امنیت وګوکي وس خو هغه وتلې دي. او بل دا دی چې روسیه هم له اسلامي امارت سره یعنی ښې اړیکې لري، چین هم لري، نو ښه خبره ده ولې دی نه دي ورغوښتل شوي دي، چې دا باید زموږ د بهرنیو چارو د وزارت لخوا ورسره بحث وسي، د دې ځانګړي استازي سره همدارس د چین د سفارت سره سیولي په دغه غونډه کې موږ نه یو غوښتل شوي دي. او له غونډې وروسته بیا هر هغه هیواد تاسو ګوري مثلا تاجکستان موږ سره له یوې ډلې څخه حمایت کوي، او بل دا ده چې خپله په دې چارتر کې یا په ځینو مواردو کې دوی هم ویل شوي دي چې موږ سپریټرزم یا جداوالی چې ورته وایي دغه نه منو، یعنې هغه ګروپونه چې غواړي په سیمه منطقه کې باعث د دوی اوس تشنود وګرځي هغه موږ نه حمایت کوو. ولې ځینې هیوادونه دي اوس هم مثلا د یوې ډلې څخه ملاتړ کوي چې دغه خپله باعث د دې کېږي چې موږ بحران طرف ته ولاړ شو یا جنګ ته لمنه وو. ضرورت صرف د ډلو ډلګیو ملاتړ کول په همدغه ناستو کې د افغانستان د روان وضعیت په اړه خبرې کول یو مهمه مسله
چې دوی اشاره کړې ده په دغه ناسته کې دلته په افغانستان کې د ټول شمول حکومت جوړول دي چې نورو لورو ته ویل چې باید په کې ځای ورک شي. ولې په دغسې یو ناسته کې چې افغانستان ناظر غړیتوب لري هغه ته به بلنه نه ورکول کېږي، برعکس افغانستان د حکومت په جوړښت باندې بیا خبرې کوي چې دلته باید په افغانستان کې څه ډول حکومت رامنځته شي. آیا دغه حق همدغه د سازمان غړي ودونه درلودلی شي چې په افغانستان کې د حکومت د جوړښت په اړه باندې د دوی پرېکړې وکړې یا د دلته دوی نظریات شریک کړي؟ د دې ان صرف هغه هر کال چې غونډې دایروي بیا یو پریکړه لیک صادروي، دا عملی بڼه تر اوسه پورې مخکې هم ویل چې تیر ځل هم دغه تشویشونه شریک کړي اوس بیا هم هغه کړي دي، نو هیڅ داسې عملی اقدام دی نشي ترسره کولی چې دوی باید عملي مثلا یو قوت د دوی ترمنځ شتون لري، ځکه د دوی ترمنځ همغږي کاملا یا مطلق ډول سره همغږي شتون نه لري. د دې په موجودیت کې تاسو ګورئ 2001 کال را تر نن ورځې پورې، یعنی د دې سازمان شتون لري او ته دایمي غړي لري، لکه مخکې مې چې ورته ویل سلور اتمي هیوادونه لري. دا هیوادونه په خپل منځ کې په خپلو مفاداتو باندې ټکر تر اوسه پورې، یعنی ټکر شتون لري. د دې ګټې مثلا خپل منځ کې نه دي توانېدلی چې د سولې لارې یا د خپل مسایل حل کړي یا د خبرو اترو لارې د مسایل حل کړي. ښه بېلګه مثلا تاسو ګورئ چې د چین او هندوستان ترمنځ اوس هم اړیکې هومره سي اټکل کېږي، پیاوړې اړیکې شتون نه لري. په همدې ډول سره تاسو ګورئ د اوکراین مسلې د اخباره دی یو داسې یو لیدلوری تر اوسه پورې نه ده خپل کړی چې د اوکراین جګړه به څومره غځول کېږي او روسیه به څه کوي دغه وروسته هغه اخباره، نو ځکه دا جګړه شپږ میاشتې وغځېده او اروپایي اتحادیې تېره ورځ مثلا د آلمان صدر اعظم وویل سي موږ د سرحدونو لپاره مثلا روسیا ګواښ کېدای سي او موږ باید نور هم مسله شو، نور هم مثلا آلمان باید پیاوړی سي د نظامي لحاظ څخه، ځکه زموږ لپاره یو تهدید شتون لري. نو وضعیت کم او دا خو دې پورې اړه نه لري مثلا څه ډول حکومت رامنځته کړي. مثلا ایران هم وایي سي همه شمول، آیا په ایران کې مثلا موږ تللي د تیر شل کلونو کې راواخلو، آیا دوی داسې یو حکومت را خپل کړی چې په هغو کې سنیانو ته مثلا ډېر واک ورکول سي یا یو ته مثلا د سیاسي فعالیت اجازه ورکول سي؟ ولنن وزیران هم د مغل اخبار نقشې لیدلوري ته نه، پاکستان هم ته نه، حال دا چې پاکستان په سختو اقتصادي وضعیت کې قرار لري. تاسو به دغه د صدر اعظم د پاکستان صدر اعظم خبر اوریدل وي چې هر چاته زنګ کوم یا هر چیرته چې زم اولین غوښتنه يم دا وي چې بیا له موږ څخه کومک وړي. نو تاسو په یو وضعیت کې قرار لري، روسیه په همدې وضعیت کې یعنی سختو اقتصادي تعزیرات سره مخامخ ده او بیا هم راځي د مغل اخبار نقشې قدم وزکوي. یعنی ښه خبره ده چې اول تاسو خپل منځ کې واحد د ریس خپل کړی، خپل ستونزې ناخوالې مثلا حل کړی، بل هغه کوم مهم شایان چې تاسو پر باندې تاکید کوي یا ستونزو باندې تاکید کوي چې هغه تروریزم ده، مخدرات توکو کشت قاچاق ده. زه تاسو په کده دغه ناس صلاحیتونه تر وګرځي ګاملي باندې په برخه کې دوی صلاحیتونه تر کومه کچې دي؟ آیا د یوازې تر خبره تر مشروع پر محدود کېدل شي کناک عملی باندې تر وګرځي ګو صلاحیتي برخه تر وګرځي رښتیا هم د سازمان یا صلاحیت درلودونکو سازمان کېدل شي چې پایلې به مثبت وي درې وادل پره؟ خو په دې اړه باندې مثلا متفاوت لیدلوري شتون لري. ځینې وایي چې یو ډېر قوي سازمان دی، یو چې ډېر تاکید په اقتصادي هغه باندې ده، ځواکمنتیا باندې ده، ولې له نظامي پلوه تاسو ګورئ چې نظرونه د دې ترمنځ ویشلې دي. نو کره چې دې ترمنځ چې دغه پنځه وښیو نظرونه ویشلې وي او وضعیت هم دغه په همدې منول سره روان وي، نو دا بیا غښتلی هم نه شي کېدلی. د دې په شتون کې مثلا د اوکراین جګړه رامنځته سوه، په افغانستان کې د امریکایانو شتون دلته وو، مثلا همدا ورځ په سوریه کې جګړه روانه ده. تاسو ګورئ چې د تایوان مسله ډیره مهمه ده، هغه وس په دغه اوسنی وخت کې او دغه څخه مخکې هم شتون درلود. یعنی کړکیچن وضعیت شتون لري او دوی هیڅ نه دي توانېدلی چې یو واضح لیدلوری د دغو وضعیت څخه د ګزار لپاره مثلا مخته کړي. بله خبره د افغانستان مسله چې ده، وس کدی مثلا تشویش د تروریزم څخه لري، د مخدرات توکو کښت او قاچاق څخه لري، اوس هغه قاچاق د مواد مخدر باندې اسلامي امارات یعنی فرمان صادر کړی چې دا موږ له منځه وړو. یعنی عملی ګامونه هم پر ځینو مواردو کې اخیستل شوي دي، د چاته اجازه نه ورکول کی چې د افغانستان له خاورې څخه مثلا د استفاده کوي. یعنی دای دوه مغه بل څو قطبي مثلا امریکا وصل دغه څخه وتلې ده، یعنی افغانستان څخه نشي کوي چې د ملي امنیت وګواکي. نو یوازینی لار همدغه ده چې ډیپلوماسي د باید افغانانو سره عمل طرف ته ولارسي. او بل په تیر ځل په هغه کې چې د شنګهای غونډه وو، پوتین خپل ویلي چې موږ هیڅ
کومه بل لار نه لرو مګر د چله اسلامي امارات سره تعامل طرف ته ولاړ سو تیر ځل یعنی یو کال مخکې دې دا خبره کړې و چې موږ مجبور یو اسلامي امارات سره تعامل طرف ته ولاړ سو او تر اوسه پورې سفارت هم دلته فعال ده د اسلامي امارات سفارت هم په روسیه کې فعال ده یعنی اړیکې شتون لري ولی دا اړیکې کفایت نه کوي یو کال تیر شو موږ باید د اقل کولای شوی چې رسمیت پیژندنې طرف ته ولاړ سو او د دې دغه بعضي اعلامې هم د فشار تر حالته پورې کېدای شي نه دا چې مثلا امی عملي ګامونه واخلي نو عملي ګامونه موږ هم باید اخیستي وای او دوی هم باید اخیستي وای حداقل موږ په دې یو کال کې باید د داخلي مشروعیت مسله حل کړی وای موږ باید او دوی هم باید دا لیدلی وای چې مثلا دا د اسلامي امارات اړوند ګامونه اخیستلی دي نو او په دې رقم سره یو کال تیر شو او تر اوسه پورې اواره غونډه هم دایریږي بیا زموږ په غیاب کې فیصله کیږي دا واقعا د افغانانو په زیان ده موږ د بهبود طرف ته نه ولي او همدغه چې دوی تاکید کوي دلته پیدا کیږي زرمت ایزف چې د افغانستان په تړاو باندې دیولې د بندو دروازو د پټو پردو تر شا دوی خبرې اترې کوي بحثونه کوي دلته افغانستان ته څومره ضرر واردولی شي په افغانستان په تړاو باندې د سیمې او نړۍ سیاستونه څومره بدل شوي دي څومره د بدلېدو په حالت کې دي یعنی په ټوله کې تر اوسه پورې موږ هیڅ داسې یو مثبت چراغ د دې د نړیوال لخوا په ټوله کې که هغه غربیان وي یا مثلا وکم چې روسیا یا چین وي داسې یو واضح داسې شین چراغ تر اوسه پورې نه دی ښودلی دی چې دوی وکولی شي مثلا اسلامي امارت په رسمیت باندې وپیژني خو په غونډو مجلسونو کې چې دایرېږي یا موږ هم وینو یا نړیوال تحلیلونه هم دا همدا دي چې تر څو پورې اسلامي امارت دوی وایي چې عملي ګامونه یې خصوصا د ښځو مسله باندې دوی ډېر تاکید کوي چې یعنی مکتبونه باید خلاص سي یو پراخ بنسټه حکومت رامنځته سي اوس بیا بس دی دی چې پراخ بنسټه دوی څخه باید پوښتنه وسي نه له موږ سه سي پراخ بنسټه کوم تعریف دی لري د پراخ بنسټه لاخپاره که پراخ بنسټه په دې معنا وي چې د هر قوم یو چارواکی یو ښاغلی په حکومت کې وي د ټولو قومونو په اسلامي امارت کې شتون لري البته د هر قوم شتون لري ولی که پراخ بنسټه په دې معنا وي چې هغه کوم واقعي کادرونه یا متخصصین چې په افغانستان کې تر اوسه پورې اوسیږي او تل افغانستان ملي او اسلامي ارزښتونه پالل دي یغو ته ځای په نسبي توګه ورکول شوی په ټوله کې نه ده ورکول شوی بیا دا یو بل تعریف دی او یا که پراخ بنسټه په دې معنی وي چې بیا تپل شوی راووالی نو هغه خو هیڅکله څوک نه مني چې ښه بېلګه یې تاسو وګورئ چې اوس هم دا د اتریش کې دا غونډه وه چې دایره شوې بیا یې هغه ازمویل شوې څېرې راخیستلې بیا دوی موږ ته راځي مثلا د افغانستان د سیاسي وضعیت له خپره نقشې وړاندې کوي د افغانستان په وضعیت باندې بحث کوي ښه کوربتوب بې څوک کوي خو همدغه خارجیان یې کوي نو ښه خبره دا ده چې موږ اسلامي امارت باید صحیح دی چې دلته د بهرنیو چارو وزارت شتون لري نور هم باید تکړه ډیپلوماتان له ځان سره ولري تر څو هغوی نړیوالو ته قناعت ورکړي د بحث طرف ته ولاړ سو د خبرو اترو طرف ته ولاړ سو او دا د ماسی باب باید خلاص وي کله چې دا باب تړل کیږي او بیا په دغه رقم سره چې د راتلونکو کال لخبره هم غونډه دایریږي او کېدای شي په راتلونکو دغه هغه کې به باس هم سوي چې ایران دایمي غړی شي بس به کېدای شي قربانی سوي ایران وضعیت اخلي نو موږ هم باید ورمخته سو او په دغه هغه کې باید له نظر څخه ووزو یعنی عضویت واخلو موږ باید پرمختګ وکړو نه دا چې شاتګ تر راشي بالکل موږ تاسو باندې یو بهیر روان نظر مته سر چې شاتګ تک سو کې وزکه چې که پرمختګ هم کېدلای موږ باید د دې سازمان غړیتوب تر لاسه کړیم دا چې باید نظر پچو اوس نه نظر والی منل کېږي نه غړیتوب منل کې برعکس ته په راس کوړه ځین ورل کېږي هم دغه ودونه د افغانستان ثبات د سیمې ثبات په معنا بولی کله چې په افغانستان کې ثبات مر مهم کېدلای شي چې د سیمې او نړۍ ثبات پوری تړل کېدلای شي ولی په دغه سناسو کې ورته ځین ورکړ کې تر سو په افغانستان کې د ثبات لپاره کار وشي د سیمې د ثبات لپاره کار وشي خو برعکس ته افغانستان له صحنې نه لرې کېږي خود دلته د دستی چې سید چې ما هم ویل چې د دې تاکید په دې باندې کوي چې مثلا د امریکا غا نفوذ یا پراختیا مخه باید ونیسي دنیا باید له یو قطبي څخه څو اړخیز طرف ته ولاړ شي د خپل په دې هغه کې تر اوسه پورې موافق نه دي پاتې شوی دي د اوس هم د امریکایانو مثلا تر فشار لاندې دي کچیرته مثلا د یړغل کوي کچیرته مثلا د یو دیس اقدام ته سره کوي چې په یو اړخیز ډول سره مثلا اسلامي امارات په رسمیت باندې تاسو فکر وکړئ چې مثلا چین را مخته سو اسلامي امارات په رسمیت باندې پیژندل امریکا مستقیما بیا تعزیرات ور باندې وضع کوي تایوان مثلا را مخته کوي نور مشکلات ورته مخته کوي په همدې ډول سره روسیه هم نو دوی هم تر اوسه پورې یعنی په ټوله کې سید سیدا یو سازمان دی د ناټو په مقابل کې د امریکا غشین چراغ ته ګوري چې څومره امریکا
مثلا غواړي کله چې امریکا لګرا مختص دی به هم یعنی اړوند ګامونه واخلي. تاسو ګوري چې کله امریکا په افغانستان باندې ارغل کول همدغه تاجکستان کې مثلا پایګاوی ورکړي نو دغه دس نشي کېدای چې تاجکستان په خپل سر ورکړي بلکې د روسیې په همغږۍ ورکړي دي. ایران په دغه یرغل کې شامل و ورسره پاکستان ورسره شامل و یعنی ټول باوجود د دې شنګهای د غړو سازمانو ول دې په دغه یرغل کې د افغانستان په نیولو کې دې سره شامل و په دغه صورتو هم په دغه یعنی د افغانستان په جګړه کې ټول داخل و همدغه همسایگان. نو اول ته بیا وایي چې باید د سیمې ثبات باید د دې وګرځي چې د افغانستان ثبات وشي ولی باید عملي ګامونه واخیستل شي. ثبات د دې لپاره مهم دی کنده مهم که ثبات په شوارو شوارونه ورکړي. تاسو وسو ګورځي یو بل من ډیر مهم مسلې تر اعظم خپل برنارد روبن چې ډیر مهم تحلیلګر دی افغانستان د مسلې په اړه باندې دی هغه خپل کتاب کې وایي چې موږ ته د دولت جوړونه په افغانستان کې صلح جوړونه په افغانستان کې تر ډیره حده پورې شعاري و یعنی د شوار تر کچې پورې و. نو زه هم د قیاس راغلم چې دا نړیوال چې کومې خبرې کوي تر ډېره حده پورې جدي هغه غوښتنې نه دي. دوی صرف شعار ورکوي مثلا د بشر حقوقو ښه حکومتولي دا او دا شیان مسله ورکوي ولې دا د شعار تر کچې پورې پاته ده. خو خیر دوی به خپلې غوښتنې اوس په موږ پورې هم یعنی موږ باید هم خپله کورنۍ دنده په ښه توګه ترسره کړو. اولین مسله دا ده چې د دې کورنۍ مشروعیت لپاره چې دوی په غونډو کې ډېر تاکید کوي دغه لپاره باید یو لاره خلاصه کړو یو نقش قدم خلاص کړو. بل د مکتبونو مسله دوی ډېر روان وړاندې کوي د قانون اساسي مسله ده دغه مسایل تر اوسه پورې دغسې پاته دي. دا باید د باس طرف ته ولاړ شي د خبرو اترو طرف ته ولاړ شي یو واقعي شورا مثلا په دغه باندې کار وکړي تر څو پلمه ور په لاس کې ور نکړو یعنی نه پلمه ناټو ته په لاس کې ور کړ شي شنګهای غړو هیوادون ته پلاس کې ورسی او هغه هم راسی زموږ په غیاب کې یعنی ډیر سړی ناهیلی سي نا امید سي چې ولې زموږ په غیاب کې د سی او پریکړلیت صدریږي او هغه هم د میډیا لاري مخبري کو چې د څه غختنی له مخ څخه لري. باید زموږ نمائندال ته وای د پدې معنی ده چې د تر اوسه پوری سره له دې سیمه تعامل لرور سره یعنی ډی فاکټو حالات کې تعامل لرور رسمي تعامل ته موږ نه رسیدلی ولې بیا هم د تشویشونه لري هغه هم مخامخ نه را سره شکل کې په غیاب کې شریکي وي او هغه هم دسي غوښتنې دسي یعنی دا دوه غوښتنې خو کاملا منل شوې دي. مثلا مخدرات توکو کښت قاچاق د تیر په پرتله عملی ګامونه اخیستل شوې دي دا صفر طرف ته روان دي. تروریزم اسلامي امارت تاکید ور باندې کوي چې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي که هغه داخلي وي که خارجي وي د افغانستان خاوري به چاته اجازه ور نه کړی شي چې مثلا هغه د دې ملي امنیتو ګواښي چې دا یو ډیر ښه لیدرولی دی یعنی عملي ګامونه په دغو دوو مواردو کې اخیستل شوي هم دي. د نورو له اخباره هم باس طرف ته موږ باید ولاړ شو خبرو اترو طرف ته موږ باید ولاړ شو او دې رقم غونډې چې دایریږي او موږ عضویت پکې نه کوو دا په دې معنی ده چې دوی بیا هم هڅه د دې کوي چې اسلامي امارت د سیاسي انزوا خوا طرف ته دلته موږ په کور دننه خپل څومره کار کړی دی د غیر روان وضعیت د کابو کولو لپاره که په سازمان کې د ګډون مسله کېدلی شي دې ته ورته د قناعت مسله کېدلی شي چې باید نړیوال دي تاثر شي چې د اقل کراسمت پیژندنې په اصل تنه مطرح کې باید افغانستان حضور د دغه سناست څخه د لرې نه شي افغانستان باید څنډې ته نه شي. خو د لخبار یو پراخر لابیګری په کار دی یعنی د سیم په دې معنی چې هغه شنګهای کې مثلا بس په شنګهای باندې کو اته دایمي غړي دی باید حداقل یو شپه هیوادونه موږ لزان سره ول ورو چې هغه خو لابیګری کې د لشي زرمتې سره چې باید نور هیوادونه د افغانستان پر لبی وکړي بل خپل کورنۍ مسولیت هغه کورنۍ دند چې تاسو ورته اشاره درلوده دا باید سی د کورنۍ دند لخبار تقریبا د یو کال مثلا تیر شو او موږ چې مثلا ما مخکې هم اشاره وکړه سپار تحلیل یا ار میس باندې کینو اولین مسله چې دا دی د ښځو د جنکیانو مکتب را مخته کوي یعنی یو کال هم ډیر وخت دی خصوصا دا باید هر څومره چې زر کیږي په دغه باندې زموږ غوښتنه هم دا ده چې مشرانو څخه چې د مکتبونو دروازې چې نور خلاصې هم د خلشپګم تر دولسمه دا باید خلاصې کړي چې ا دې اقل موږ وکولای شو چې خارجانو ته هم قناعت ورکړي چې دا د مکتب دروازې خلاصې شوي او په دا یو کال کې موږ نوې توانیدل سي مثلا د مکتب دروازې خلاصې کړو خصوصا د لوړ د شپګم تر دولسمه. بل خبره دا ده چې موږ باید داخلي مشروعیت سي د دې تاکید ور باندې کوي مثلا د حکومت دلته بیا باس په دې باندې کوي چې موږ یو د دولت رسمیت پیژندل د بندي حکومت رسمیت پیژندل د حکومت رسمیت پیژندل دوه شایې کېدای سي یو دا ده چې داخلي مشروعیت
باندې یعنی دا غڅ دي چې امریکایي کې نه امریکایي غو بل بس ده ولی په حقوقو کې مثلا داخلي مشروعیت باندې ډیر تاکید کوي او دوه مسله ده چې باید په یو جغرافیه باندې د تسلط ولري نو خوشبختانه چې مثلا په جغرافیه باندې تسلط لري ول دي داخلي مشروعیت لخبار باید یو اجماع را مخ نستسي باسر باندې وسی ترڅو هم دغه اجماع وکول شي زموږ سری او شنه کرخه هم تعریف کی زموږ هغه ارزښتونه هم تعریف کی زموږ ملي ګټه هم تعریف کړي زموږ مناسبات هم تعریف کړي مثلا زموږ کورنۍ پالیسی کومه ده زموږ مالی پالیسی کومه ده زموږ بهرنی تګلارې کومه ده دغه ټول باید واضح شي مثلا بهرنی تګلارې سید سیموږ یو متوازن سیاست خپل کړی دی نو ټول هیوادونو سره مثلا غواړو یو خی اړیکی ولرو ول دغه خبر موږ باید د نور هم باید غختل شي یو القه باید شامل شي مثلا اتحادیه اروپا سره په څه ډول اړیکی غواړو اسلامی نړۍ سره په څه ډول مثلا روابط غواړو له همسایه هیوادونو سره په څه ډول روابط غواړو همدا شنګهای غړو سره په څه ډول سره روابط غواړو تر اوسه پورې موږ نه یو توانې دلې چې دغه خبر موږ اړوند ګامونه په داخل کې واخلو تر څو دی هغه پلمې همونه کې او دی هم موږ ومني تر یو هدف بالکل اجماع لپاره هم شمول حکومت وړاندې شوې ده د بیلابیل ودونو لوري چې د افغانستان سره باندې د بحثونه کې کانفرنسونه کوي ټول شمول حکومت ورته وړاندې کړی دی خو بل طرف ته به خپل امارات پر دې باندې ټینګار کوي چې حکومت یې مشمول دی او هر هغه کسان ته چې په حکومت کې اړتیا او ضرورت هغوی ته ځای ورکړی دی کله چې حکومت د طالبان لوري معرفي کوي چې ګواکې مشمول دی خاینړۍ به په کومه سره باندې ټینګار کوي چې له همه مشموله توب ته نه ده ورته نه شوی خدا داسې بحثونه کېږي لکه دا د شنګهای غونډه بس د افغانستان مسله باندې کېږي او موږ نه ورغوښتل کېږو او بیا موږ هم د میډیا له لارې مخبرېږي چې دوی څه غوښتنې لري نو ښه خبره دا ده چې موږ په هغه غونډو کې شتون ولرو یعنی دوی دا غوښتنې سي غواړي مثلا که هغه د عامه شمول مسله ده یا نور مسایل دي دا مخامخ موږ سره ووایي په غونډو کې چې دوی څه تشویشونه لري او موږ هم خپل دلایل ورته ولرو چې بحث ورباندې وکړو یعنی دوی ته قناعت ورکړو د ډیپلوماسي په ژبه باندې ورسره پوه شو نو په یوه صورت کې موږ کېږو د تعامل طرف ته تر یو حده نږدې کېږو او په دې رقم سره سي مثلا تر اوسه پورې یعنی زه نه پوهېږم چې نړیوال د همه شمول حکومت عنوان کوي په غونډو مجالسو کې ولې تر اوسه پورې هم موږ نه یې توانېدل چې دوی ته ووایي چې همه شمول یعنی څه کوم نو همه شمول غواړي آیا همدغه همه شمول چې تاسو غواړي ولس در سره مني افغانان در سره مني تاسو څه ډول همه شمول غواړي موږ ته را مخ تکړي یعنی هغه کوم لیدلوري چې تاسو لري یا نقش قدم چې تاسو د افغانستان اخبار لري هغه را مخ تکي کداغه نقش قدم د افغانستان د سوکالي او ترقی او زموږ ملي او اسلامي ارزښتونو کې پالل کیږي دغه موږ در سره منو او کداغه بایز دي کیږي چې 500 میلیونه وګړي د دې هیواد بیا هم د ناورین طرف ته ولاړ سي بیا دلته حالته بایز د دې وګرځي چې مثلا افغانان یو بل څخه وپاشل سي دلته بیا هم قومي ټیکاداران را مخته سي هر یو مثلا د افغانستان په جغرافیه باندې باس وکړي زموږ په ملي ارزښتونو باندې باس وکړي یو بېمنی بل بېنمنی که په دغو مسایلو باندې باس کوي دا بیا پاشل کېدل طرف ته ځو نو همدا یو خبره دا ده چې زه په دې یم چې کله اسلامي امارت واک ته ورسېدو یو شی چې دی سید چې دلته اقتصادي مشکلات سره موږ مخامخ یو داخلي مشروعیت سره موږ مخامخ یو ولی دغه غټه یو خبره ده چې نن ورځ د افغانستان جغرافیه د تجزیه کېدلو څخه وژغورل سو یعنی دلته هم خارجان غوښتل سي باید د افغانستان جغرافیه او تجزیه هم ځینې سیاسي تشپونوم سیاسونو سیغو دغه غټه کمپاین کول غوښتل چې د افغانستان باید تجزیه سي دلته باید بیا قومي ټیکرداران را منځ سي دلته بیا ګلګل میری وي تر څو د دې ګټې خوندي وساتل شي ولی خوشبختانه د دې دغه خوب عملی نسو او نه تنها چې دی امانی نسو بلکې ډیر رسوا هم سول افغانستان څخه مثلا د وتښتیدل ولی اوس هم هغه سری خارجانو ته د منلو وړ دي دا موږ ته ډیر د تعجب وړ ده هغه را غوښتل کیږي اوس هم د خارجان سره ماتره دي په دغه برخه کې څومره پکې رول وبولای شي مخصوص کم دغه ودون تر وګرځي د افغانستان سره باندې څومره دوه مخې سیاست لري په عمل کې اوس دی په گفتار کې بل شي د څومره د افغانستان سره باندې دوه مخې سیاست روان ده خو یعنی د پارتي تر شا سید چې دی یو خنیت نه لري خصوصا که موږ امریکا ته راځو خه خبره ده چې هغه ټومس ویست چې د امریکا ځنګړی استاد یې
په یو خبره مصیبه کې ویلي چې موږ اوس هم د دې طرفدارو چې تحمل طرف ته طالبان سره ولاړ شو چې دا یو ښه لیدلوری دی. سید د پردې تر شا به نور مسایل وي، ولې دوی ټینګار په دې چې کوي یعنی چې موږ غواړو د تحمل طرف ته ولاړ شو یا د خبرو اترو طرف ته ولاړ شو، یعنی دا په دې معنا ده چې اوس هم باب د خبرو اترو خلاص دی. نو دلته اوس په موږ پورې اړه لري چې موږ له دوی سره ځکه تر اوسه پورې اوس معلومه شوه چې تر څو چې امریکا ونه غواړي موږ د رسمیت پېژندنې مسله نه حل کیږي. نو ښه خبره دا ده چې د امریکا سره موږ باز طرف ته ولاړ شو، دلته د قطر هغه میډیشن یا میانچګري کولی شي، د اسلامي امارت ترمنځ ترکیه هم کولی شي، ځکه ترکیه اوس په دې اند چې باید بیرته هغه خلافي عثماني خلافت پر اوسه کې زمات صاحب هم شمول حکومت وړاندې شوی دی. د افغانستان روان وضعیت په تړاو باندې آیا مشمول حکومت افغانستان روان ستونزو د حل کېدو لامل کېدلی شي؟ هم شمول په هیڅ صورت د ما په نظر باندې که تیرو تجربو ته موږ وګورو او هغه پخوانی فرمول را تکرار کړو چې بیا د هر قوم هر ګروپ هر چارواکي زو یو خپلوان په حکومت کې وي او بیا دی بیا په مزو چرچو کې او هر یوې مثلا د ځان لخبره لابیګری وکړي یا په قدرت کې وي، هغه په هیڅ صورت باندې د افغانستان هغه زخمونه نشي تداوي کولای، د ولس زخمونه نشي تداوي کولای او دغه موږ د بحران طرف ته وړي په اوسنیو شرایطو کې. نو ښه خبره دا ده چې متخصصینو څخه کادري متخصصین څه دي که هغه د هر قوم دي، تاجک دي، ازبک دي، هزارګان دي او په داخل د افغانستان کې اوسیږي او د افغانستان د ښې راتلونکي ښه حکومتولي لپاره یو ښه لیدلوری لري، د هغو څخه باید د هغو له ظرفیت او استعداد څخه باید کار واخیستل سي او هغه باید جذب شي، ولې نه هغه ازمویل شوي څیرې یا نه هغه فورمول چې له موږ لپاره اتریش غواړي یا ویانای غواړي یا مثلا شنګهای غواړي. موږ هم د دې حق لرو په دې جغرافیه کې چې د افغانانو د سیاسي راتلونکي لپاره یعنی پرېږدو چې د افغانان خپل سیاسي راتلونکی وټاکي. درې څلوېښت کاله کېږي چې دوی درته د اورې بل کړی دی، اور ته پکې وهل کېږي او په دې اور باندې ځینې تیل اچوي، ځینې پټرول اچوي. پرېږدئ چې افغانان ښه پوهېږي او خپل سیاسي راتلونکی ښه پوهېږي، مرستې ورسره وکړئ، بشري مرستې ورسره وکړئ، تر یو حده ښې مشورې ورکړئ او دغه د زور ډیپلوماسي په هیڅ صورت خصوصا تر کومه ځای چې اسلامي امارت تحلیلوم په هیڅ صورت دوی نه مني، یعنی په تیرو کې هم نه ده منلی، اوس یې هم نه مني. تاسو وګورئ چې نن څخه یو شل کاله یا یوویشت کاله مخکې په هغې وخت کې هم په یو اړخیز ډول په افغانستان باندې د بوش ادارې اشغال یعنی یرغل وکړ او اسلامي امارت تاکید دا و چې خبرو اترو له ادرسه دا مسله د اسامه بن لادن حل کېږي، ولې دوی یرغل وکړ، نتیجه هم کومه نتیجه هم ورنکړه. اوس هم یوازنۍ هم دا لارې ده چې باید د امریکا ځانګړی استازي سره خبرې اترې وسي او ټول دغه تشویشونه او اندېښنې چې لرې کېږي دا مخامخ د میستر شاه باید حل شي. پام دې هیله ډېره زیاته مننه ژوندی سي زرمه تاسو ته شپه سره راغلي خیر سي مننه. د نړیوالو اړیکو کارپوه ښاغلی ډاکټر محمد اجمل زربته چې موږ سره بحث وکړو. اوس هم د ما تر دې مرسته خبرونه دوا سرمشه د خبرونو دوام ته خرغلاست. د افغانستان بانک شتمنی د افغانانو سرمایه ده او باید زر خوشی کړلی شي. د چین بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د زیرمې په تړاو کړې پرېکړې ته غبرګون ښودلی دی. د چین بهرنیو چارو وزارت د ویاندې په یوه خبري ناسته کې دغه څرګندونې کړې دي. هغې ویلي د افغانستان مرکزي بانک شتمنی د افغانانو پیسې دي او باید زر تر زره آزادې کړلی شي. ماو نینګ پر امریکا غږ وکړ چې د افغانستان د شتمنۍ خوشې کولو په تړاو ژور اقدامات وکړي او لګول شوي محدودیتونه زر لرې کړي. تر دې وړاندې روسیه هم د امریکا پر وروستۍ پرېکړې خبرګون ښودلی و. هرات کې په یوه ټرافیکي پیښه کې پنځلس تنو ته مرګ ژوبله اوښتېده. دغه ټرافیکي پیښه چې د هرات اسلام قلعه پر لویه لاره شوې، پنځه تنه پکې مړه او لس نور ټپیان دي. سیمه ییز چارواکي وایي پیښه هغه مهال شوې چې یو رنجر موټر له فیلډر سره ټکر کړی دی. په دغه پیښه کې د ټپیانو تر منځ شپږ ملکي وګړي او څلور نور امنیتي ځواکونه دي. تر دې دمه د پیښې اصلي لامل څرګند نه دی، خو په وروستیو کې د موټر چلوونکو بې غوري د ټرافیکي پیښو د زیاتېدو لامل شوي دي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا ادعا کړې چې د جیش محمد ډلې مشر افغان خاوره کې دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر بلول بټو ویان خبري شبکې سره په مرکه کې یو ځل بیا ویلي چې مسعود اظهر په افغانستان کې دی. پاکستاني رسنیو تېره اونۍ هم د بهرنیو چارو وزارت له قوله خبر ورکړو چې مسعود اظهر په افغان خاوره کې دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت دغه څرګندونې د اسلامي امارات له لورې رد شوې دي. د اسلامي امارات بهرنیو چارو وزارت ویان ذبیح الله مجاهد په ډېرې جدي توګه دغه خبرې رد کړي او وایي دا د پاکستان د حاکمیت تر ملاتړ لاندې ډله ده.
د هلمند مرکز لخکرګا ښار کې تیره شپه یو تن ځان زړولی دی. دغه پیښه د لخکرګا ښار په پارکې مارکیټ کې شوې چې ویل کېږي مړ شوی کس سټېبل دی. دغه کس محمد نعیم نومیږي او په همدغه مارکیټ کې دوکان درلود. تر دې دمه څرګنده نه ده چې یاد کس ځانوژنه کړې او که د بل چا له لورې راځړول شوی دی. د افغانستان شمال ته څلور سوه د جنګلي لیږدول شوی دي. دا ډله ایز امنیت مشر انتولی سیدروف رسنیو ته ویلي چې د دایش څلور سوه جنګلي د افغانستان شمال ته لیږدول شوی دي. سی اس ټي او سازمان مشر چاس خبري اژانس سره په مرکه کې دا خبرې کړې دي. انتولی ویلي یاد جنګلي د ترهګریزو بریدونو ترسره کولو په موخه شمال ته استول شوي دي. هغه وایي د دایش ډلې دغه جنګلي بادغیز، جوزجان، کندز، تخار او بدخشان ته لیږدول شوي دي. اخوا اسلام امارات د دغو څرګندونو په تړاو څه نه ویلي، خو تر دې وړاندې په کراتو د هیواد په شمال کې د دایش ډلې د حضور خبر رد کړی دی. اسلامي امارات د پنجشیر په جګړه کې د مهم قمندان د وژل کېدو خبر رد کړی دی. د اسلامي امارات دفاع وزارت ویلي د ملا قیوم ذکر د وژل کېدو خبر دروغ دی او هغه سلامت دی. د ملي دفاع وزارت په عنایت الله خوارزمي رسنیو ته ویلي چې قیوم ذکر حتی ټپي شوی هم نه دی. له تېرو دوه ورځو راهیسې په ټولنیزو رسنیو کې د پنجشیر او اندرابونو د نظامي مسؤول قیوم ذکر د وژل کېدو یا ټپي کېدو خبرونه ښکته پورته کېدل. د دغو خبرونو سره سم په پنجشیر ولایت کې د خونړیو نښتو او جګړې خبرونه هم خپاره شوي دي. د اسلامي امارات وین زبیله مجاهد تېره اونۍ په دغه ولایت کې د څلوېښت جنګیالیو د وژل کېدو او تر سلو کسانو د نیول کېدو خبر ورکړی و. حمد کرزي په پنجشیر کې د وروستیو نښتو په اړه ډېر اندېښنه څرګنده کړې. د هېواد پخواني ولسمشر حمد کرزي په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې پنجشیر کې د ورور وژنې یا وینې تویدنې په تړه ډېر خواشینی دی. حمد کرزي یو لړ ټویټونو کې ویلي چې د جګړې تېرو ترخو تجربو ښودلې چې د وینې بهول او جګړه حل لاره نه ده. هغه ویلي دغه کار یوازې د بربادۍ او ویجاړۍ سبب کیږي. د افغانستان پخوانی ولسمشر د دغه جګړې د درېدو غوښتونکی شوی او د تفاهم او خبرو اترو له لارې د حل لارې غوښتنه کوي. هغه ویلي هېواد کې دې د یووالي او اتفاق د ټینګښت لپاره په ملي کچه کار وشي. کابل کې څلور تنه د انسان تښتونې په تور ونیول شو. د کابل د استخباراتو ریاست وایي نیول شویو کسانو به سوداګر او شتمن خلک تښتول او بیا به یې ترې پیسې غوښتلې. دغه انسان تښتونکو به بیا د پیسو په بدل کې دغه سوداګر خوشی کول. د استخباراتو ریاست وایي د انسان تښتونکو له منګولو یو تن هم آزاد شوی دی. په تېرې یوه میاشت کې 50,000 کډوال له ایرانه افغانستان ته رسول شوی دي. د کډوالو بیرته رسېدونکو چارو وزارت ویلي چې له 50,000 زیات افغان کډوال چې په ایران کې میشت وو تېرې یوه میاشت کې افغانستان ته په زوره رسول شوي. د کډوالو چارو وزارت وایي د دغه وزارت چارواکو د ایران سفیر هم د کډوالو د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. په دغه ناسته کې له ایراني چارواکو غوښتنه وشوه چې په ایران کې میشت افغان کډوالو ته د دندو فرصت برابر کړي. په تېر یوه کال کې زرګونه کسان له ګاونډیو هیوادونو پاکستان او ایران په زوره ویستل شوي او هېواد ته راستانه شوي. اخوا ترکیه هم د سلګونو افغان کډوالو د رسولو لړۍ پیل کړې ده. له جوجان وروسته په بامیانو کې د کم پیدا کېدونکي مرغانو د ښکار مخنیوی وشو. د بامیانو د چاپیریال ساتنې ریاست وایي چې اته کسان یې د نادرو مرغانو د ښکار په تور نیولی دي. د دغه ریاست چارواکي وایي یاد کسان په غجور دښته کې نیول شوي چې د مرغانو ښکار یې کوه. یاد ریاست زیاتوي چې د قانون پر بنسټ د وحشي او کم پیدا کېدونکي مرغانو ښکار جرم دی او همداراز د وحشي ژویو ښکاریان هم مجرمین ګڼل کېږي. د اسلامي امارات چارواکي وایي له سرغړوونکو سره به قانوني چلند وشي. تر دې وړاندې په جوزجان کې نیول شویو مرغانو چې قاچاق کېدل د دغه ولایت د چاپیریال ساتنې ادارې له لورې بیرته طبیعت ته خوشې شول. د امریکا له لورې سویس بانک ته د افغانستان د کنګل شوي پیسو د لیږد پریکړه غیر عادلانه او د منلو نه ده. پخواني ولسمشر حمد کرزي د پریکړه غندلې وایي د افغانستان د خلکو شتمني باید په خوندي ډول وساتل شي. پارانو چارو وزارت دغه پریکړه ظالمانه او د افغان ولس په حق کې تیری بلله دی. اقتصادي شنونکي په دې باور دي چې د کنګل شتمنۍ لیږد به د هیواد په پالي او بانکي سیستم اغېز ولري. د امریکا متحده ایالاتو هغه پریکړه چې پر بنسټ د افغانستان کنګل شوی شتمنی 3.5 میلیارد ډالر د سویس بانک ته استول کیږي له سختو غبرګونونو سره مخ ده. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي په تازه څرګندونو کې ویلي د دې پریکړې پر بنسټ متحده ایالات غواړي یاد شتمنۍ ته د طالبانو او د افغانستان بانک لاسرسی محدود کړي.
دا پیسې د افغانستان له خلکو سره د مرستې لپاره دی او د افغانستان بانک او طالبان به ورته لاسرسی ونه لري. له یو شمیر افغانانو سره به د خلکو د وضعیت د ښه والي په اړه د څیړنو په هدف تماس ونیول شي. پوخانی ولسمشر حامد کرزی په خپل ټویټر پاڼه د امریکا متحده ایالاتو یاد پریکړه غندلې او غوښتنه یې کړې چې د افغانانو ټوله کنګل شوې شتمني دې په خوندي توګه وساتل شي. د امریکا متحده ایالاتو هغه پریکړه چې د افغانستان بانک کنګل شوې شتمني په دوو برخو ویشل مخکې مې هم رد کړې وه او اوس یې هم نه منم او ردوي، او غواړم چې یاد شتمني په مکمله د افغانستان د خلکو د مالی خزانې په توګه محفوظ وساتل شي. بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي د امریکا دغه پریکړه د افغان ولس د غوښتنو په خلاف عمل دی او د دغه زیرمو لګول د افغانستان د اقتصادي ثبات پر وړاندې د امریکا منفي اقدام او د ټولو نړیوالو اصولو خلاف عمل بللی دی. د امریکا د متحدو ایالاتونو وروستۍ پریکړه چې له مخې د افغانستان بانک د پولي زیرمو 3.5 میلیارد ډالر سویس ته لیږدول کیږي د نړیوالو اصولو خلاف او د نه منلو وړ اقدام دی. اسلامی امارت د خپلو خلکو پر وړاندې د یو مسؤل حکومت په توګه د دې اقدام له میکانیزم سره خپل واضح مخالفت څرګندوي. د افغان ولس د خوښې پر خلاف په نورو چارو کې د دغو زیرمو لګول د افغانستان د اقتصادي ثبات پر خلاف د امریکا منفي اقدام ګڼل کیږي. که د افغان ولس د مشروع غوښتنو پر خلاف لاساري زیرمو ګټه اخیستل کیږي، اسلامی امارت مکلف ده چې د هر هغه فرد، موسسې او شرکت چې په دې غیر قانوني چاره کې مرسته کوي او د افغانستان د مرکزي بانک لاساري زیرمو څخه د بشري مرستو په پلمه او نورو مواردو کې ناسمه استفاده کوي، په افغانستان کې جرمانه کیږي او فعالیتونه یې وربندیږي. اقتصادي شنونکي د کنګل شوې شتمنۍ په اړه د امریکا متحده ایالاتو وروستۍ پریکړه د هیواد د مالي او بانکي سیستم په زیان بولي. زموږ کنګل شوې پیسې سویس هیواد ته سپارل کیږي. دا د افغانستان ملت سره، د افغانستان حکومت سره، د افغانستان وګړو سره ډېر یو لوی خیانت او جفا ده. او موږ ته په تجربې سره 20 کاله کېږي چې په مختلفو نومونو باندې موږ سره مرستې وشوې، له بده مرغه تر اوسه پورې کوم بنیادي کار نه دی شوی. دا پیسې به هم داسې استعمال شي لکه څرنګه چې د 20 کالو کې موږ سره مرستې وشولې، چې خپل منځ کې به هیف ملکي په تنخوا او په یو شي په بل شي باندې او ناچیزه پیسې به زموږ افغانانو ته لاسته ورځي، هغه هم داسې لاسته ورځي چې هغه نه موږ هېڅ مثبت استفاده نشي کولی. امریکا حکومت تیره چهارشنبه پریکړه وکړه چې د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ یو برخه چې 3.5 میلیارد ډالر کیږي د افغان فند په نوم یو صندوق تاسوي چې د افغانستان اقتصادي پرمختګ لپاره به ولګول شي. پر همدې موضوع د لاډیر باس پر سره په سټوډیو کې د چهارشنبه کې ښاغلی سلیم کاکړ دی. سلامونه کاکړ، سرسنو شپ خیر غل بس کاکړ صاحب، د افغانستان د کنګل شوې پانګې په تړاو باندې د امریکا پریکړه څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام بر شما و بیندای محترم. خب ببینین که ما از یک سال به این سو امارات روی سنه هست و فعلا جهان هم منتظر به این است که چه قسم با امارات وارد تعامل شود. یکی از جناهایی که بسیار زیاد تاثیرگذار هست امریکا هست و امارات اسلامی هم به نحوی میخواهد که با امارات رابطه بسیار نزدیک داشته باشد. ولی آنچه که ما شما متوجه هستیم در طول یک سال ما بعضی خم و پیچ ها را در سیاست امریکا در قبال امارات اسلامی شاهدش هستیم. این خم و پیچ ها میتونه که شامل از این باشه که امریکا در یک مقطع زمانی خاص سیاست فشار را در پیش میگیره، تهدید میکنه، حملات انجام میده و در یک مقطع خاص باز فضا را کمک نرمتر و باسر میسازه و از پیشرفت ها در قسمت بازسازی پول و ای که تعامل میخواییم بکنیم از این گپ ها بحث میکنم. ولی ما یک چیز باید درک بکنیم که در داخل افغانستان هم بعض کارهایی که باید صورت میگرفت صورت نگرفت، ولی فعلا توقع اما دستگاه سیاسی امارات اسلامی به طرف همون پولی است که بسته است. با وجود که پول پولی است که ما اگر به لحاظ تکنیکی سر پول بحث بکنیم، پول در اصل سرمایه مردم افغانستان است. پولی است که به هیچ عنوان و به هیچ هدف و به هیچ غرض نباید مصرف شود. با وجود که در اعلامیه مشترک که بین دو وزارت خارجه و خزانه داری امریکا آمده بود که پول ما میتونیم که در بانک سوئیس انتقال بدیم تا حکومت افغانستان برش دسترسی پیدا نکنه، صرف ما بانک سوئیس و یک بورد بورد اف ترستی برش میگن ایجاد شده که از 4 نفر تشکیل شده. اینا میتونن که سر بعض مسائل از قبیل واردات مثل برق و بخش سویفت انٹرنشنال به این بخش استفاده بکنن.
اما برداشت من این است که پول نه پول امانات اسلامی هست، نه پول حکومت گذاشته بود، این نه پول پول سوئیس است، نه پول پول امریکا هست، این پول پولی است که سرمایه واقعی مردم افغانستان است. من حیث یک پشتوانی مالی و اقتصادی یک دولت نقش بازی میکنم و امی میزان ارزش یک ارز داخلی را میتونه تعیین بکنه که ثباتش را و حالتش را میتونه که به نحو تعیین بکنم. پس به او خاطر این پول نباید به هیچ عنوان به هیچ هدف باید مصرف شود، چه برسه به ای که ما در بخش برق و بخش سفتی را مصرف برسانیم. ولی آنچه که برای ما مهم است این است که امریکایی‌ها خواهان تعامل با امارات اسلامی هستند. ما شما لحن زیار از یک سال به ایسو شاهدش هستیم، اما ای که در بعض مقاطع زمانی لحن تند میشه، وارد بعض پیکارهای نظامی و حملات میشن، این کلش جز پالیسی هست، جز سیاست هایی هست که مثل که دیروز نت پرایس گفت که ما در تلاش ازی هستیم که مقامات امارات اسلامی رو به نوع به مسیر درست سوق بدیم. معنای چی نمیده؟ معنایی که ما حربه های فشار به دست داریم، موضوع پول هست، موضوع تحریمات هست بالای سفرهای مقامات امارات اسلامی، موضوعی است که ما شما را به رسمیت نمیشناسیم، موضوعی است که شما اگر میخواین تعامل کنین باید مثل ما شوین یا قلم و ارزش ها و خواست های ما رو بپذیرین. اینا کلش منحیث حربه های فشار هست، اما چکش هایی است که به دستشان قرار داره در هر مقطع زمانی از استفاده میکنه. اما که کرسیم داد سر دولی و تعامل که دلشید امریکا لوری چه در گرد در تعامل پر برخه که در افغانستان در روان کنگلشی سرمایه بتراو چه پر نره کچه بند دوی تصمیم پکی نیسی یا در نوری و دون تا دوی انتقال بی پر دی بند دوی لوبی کوی آیا در تعامل پر در افغانستان کنگلشی و پنگ یا خب در فشار آلا دوی لپر که دلشی کنا نور گزینه نور برخم دوی دلو دلشی چه باید مرات بندی در تعامل پر دوی فشارون روری. خب موضوع پول های منجمد شده میتونه که یکی از حربه ها باشه. حربه دیگه موضوعی است که امارات باید به رسمیت بشناسن که نمیشناسن. موضوع دوم موضوع از این است که تحریما بالای سفرهای مقامات اسلامی وضع است. موضوع چهارم موضوعی از این است که امارات اسلامی خواست داره، تمایل داره که در ملل متحد کرسی را اختیار بکنم، ایران برشان اعطا نمیکنم. همسال از این دیگه مسائلی است که میگن که در داخل افغانستان حکومت فراگیر شکل بگیره، تا زمانی که حکومت فراگیر شکل نگیره ما شما را به رسمیت نمیشناسیم. حقوق زن، حقوق دخترها، رفتن به مکتب، همه از اینا جزء پکیجایی است که میتونه که منحی سربه فشار به کار گرفته شود. و باور من این است که در مقطع زمانی فعلی امارات اسلامی اگر ما یک سالش هم مرور بکنیم، درست است که در داخل به لحاظ خدمات به مردم، به لحاظ از اینکه با مردم به او شکل که زمین کار و زمین روش اقتصادی مسائل باشه مسائل نشده، اما زمین مسائل ها میتونه که اونا منحی سربه استفاده بکنن، که در کل اصل هدفشان این است که چون اگر ما سیاست های دنیا را به سطح کلانترش مطالعه بکنیم، امریکا خود منحیث یک کتاس، منحیث کسی که پدر جامعه جهانی یا پدر نظم امروزی عنوان میکنه پس از جنگ دوم جهانی، به طور کلی امریکا صاحب اختیار کل چیز خودم میدانه به لحاظ نظامی و سیاسی اقتصادی، و هر حکومتی که تازه شکل میگیره یا هر گروهی که در قدرت میرسن او باید از نظمی که فعلا در دنیا حاکم است باید مطابقت بکنم. امریکا این خواست از امارات داره، ولی در داخل امارات اسلامی ما بعضی قرائت ها بعضی موقف ها را میبینیم که برخلاف خواست امریکا هست. مثلا ما شما شاهد ازی هستیم که رهبر امارات اسلامی شیخ هبت الله در مجلسی که در شورای علما بود گفت که اگر اتم ما رو بزنن ما تسلیم نمیشیم. پس ما میریم میده که در داخل بعض مخالفت ها و مقامت ها در داخل وجود داره که این باعث میشه که یک نوع سر تکر یا سر تضاد در تعامل به میان بیام. اونا مثلا خواستاشون خواستای ارزشی هست که شما باید در قسمت ارزش ها و در قسمت مسائلی که بیشتر سافت قرار برش میگن که ما باید کنار بیاین. وقتی که اونو کار صورت بگیره در اون صورت است که باز امریکا ممکن دریچه تعامل را قوی تر بسازه، ممکن گرچه موضوع به رسم شناسی گپ بسیار دور هست، من فکر نمی کنم که در این سالهای پیش رو امارات اسلامی منحیث یک دولت مشروع به رسمیت شناخته شود از طرف امریکا، چون ما قضیه ایران پیش روی خود داریم. امروز ایران از زمانی که رژیم شاهی تغییر کرده پس از 40 سال بیشتر هم فعلا حکومت دیفاکتو شناخته میشه، حکومت به رسمیت شناخته شده نیست. ممکن افغانستان هم مثل ایران وارد از سیاست خارجی امریکا منحیث حکومت دیفاکتو شناخته شود، به این شکل که تعامل صورت بگیره و سیاست که در مقابل ایران امریکا اتخاذ میکنه، گاهی اوقات ببینه که وارد برجام هم رایش میشه، بعض اوقات بالاش تحریم هم میکنه، عین یک سیاست هم ممکنه ما قبال امارات اسلامی هم اینا ادامه بدن تا زمانی که نسل که امروز در قدرت هست، نسل که با ارزش های غربی با موقف های غربی مخالف است، تا که این نسل یک نسل به میان بیاد که یک نسل نرم باشه به لحاظ
فکری به لحاظ ارزشی که در اون صورت با سر سازش تعامل کته اونا صورت بگیرم. ولی در شرایط فیلم فکر میکنم هر گونه تعامل بسیار قوی تر و نزدیکتر یعنی بعید است، چه برسه به اینکه به رسمش نشه امانت اسلامی. ولی بس در اینجاست که در داخل امانت اسلامی یک نوع دیدگاه وجود داره که اگر پولی که فعلا مسدوده است اگر این رها شوه مشکل ما را حل میکنه. اینی فرضیه اشتباه است. به هیچ عنوان او پول مشکل افغانستان حل نمیکنه. او پول در مجموع کلش 9.78 بیلیون است و او پولی است که مستقیم به امارات اسلامی دادم نمیشه. نظر به اعلامیه از اونا اونا خاصشانی است که میگن ما سه خاص اساسی داریم. اول خاصشانی است که باید بانک مرکزی باید در خود اصلاحات بیایم، از هر نوع نفوذ سیاسی خود باید براحت بتم که این کار امکان نداره. یعنی بانک مرکزی همیشه تحت چتر یک دولت می باشن. گپ دومی است که اونا میگن که باید یک ترد پارتی یعنی یک جنای سوم باید دخیل شود که ظاهرا مانا میده که خودشان یا غربی ها میخواین داخل بانک افغانستان نفوذ پیدا بکنن. ولی آنچه که برای ما مهم است که افغانستان پس از 20 سال خروجش از افغانستان سیاست نظامیگری و اشغال خود ختم کرد، پس از این سیاست بیشتر استعماری و مالی و اقتصادی رو روی دست گرفتم که از طریق اقتصاد یعنی زمام امور افغانستان به دست بگیره به شکل غیر مستقیم که خودش حضور داشته باشه. قبلا حضور مستقیم داشت، اما حالا از طریق شارگاه اقتصادی، از طریق نفوذ داخل بانک مرکزی افغانستان، از طریق داخل ساختن بعضی تکنوکرات‌هایی که قبلا در افغانستان حضور داشتن و چهره‌های نفوذیشون می‌خوان که امی سیستم اقتصادی افغانستان از کنترل خود بگیرن. قصی در آینده‌ها می‌تونه که تبعات بسیار منفی هم داشته باشه. پس ما شاهد همون سناریوی 20 سال قبل خاطر شدیم که اگر چنین کاری صورت بگیره. اشاره در لدیو داشتی دغه پیسې که د افغانستان دوی ته آزاد شي ورکړي د افغانستان باندې سوسته د حل جوګه کېدل نه شي. بل طرف ته بیا نړۍ په خصوص چین او روسیا پر دې باندې ټینګار کوي چې د افغانستان ټول کنګل شوی پنګ دې باید ورته آزاد شي. په دغه حالاتو کې چې ممکن هغه د افغانستان پر ډیر زیات ګټه ورته ممن شي، هغه کم داسې وساتل شي د افغانستان د پښتبانې د ساتل په برخه کې ډېر یو ښه ګام ووسیږي. ولی نړیوال په خصوص د سیمې وادونو پر دې باندې ټینګار کوي چې د افغانستان ټول پنګ دې باید ورته آزاد شي. خب ببینین اگر یک چیز باید واضح شود که او پول فعلا یعنی منحیص یک پول غصب شده واره زیر دست امریکایی ها هست. دو گمت قبلی حداقل امکانات از این بود که از او پول به نحوی اگر تقاضا صورت می گرفت امکانات رسیدگی به او پول بود، ولی این کار حکومت ها نمی کردن و نباید هم بکنن چون این پول پولی نیست که باید به مصرف برسه. و حتی میتونست که حکومت های قبلی به این پول اضافه میکرد، مثلا منحیص یک سرمایه که پیش کس امانت است میشه که من اضافه بکنم با. اما در شرایط فعلی هیچ نوع دسترسی امانت به پول ندارم، نمیتونم اضافه کنم، نمیتونم که تقاضای گرفت شه بکنم. پس جهان و حکومت امارات اسلامی فعلا تقاضاش این است که ما به پول دسترسی پیدا بکنیم. این که اگر در امریکا هم باشه شاید مشکل نباشه، چون خیلی کشورها هستن که پول های ظرفیشون در امریکا در بانک نیویورک قرار داره. حتی از روسا در جنگ اوکراین بیش از 630 میلیاردش مسدود شد. پس این یک روندی است که امریکایی‌ها منحیص نمو حربی فشار بالای هر حکومت ها امارات اسلامی نیم، چون وقتی که پالیسی دلار منحیص یک حربه به جهان مطرح شد، امروز بسته کشورات هیچ حاجت نیست که امریکایی‌ها از زور نظامی کار بگیره. تمام دلار کافی است که بتونه کشورها را اینا به یک شکل زیر کنترل بیاره و فشار بدن. عین واقع در افغانستان است. من بازم تاکید میکنم که در داخل امارات اسلامی بعضی دیدگاه وجود داره که اگر پول ما آزاد بکنیم ما میتونیم که افغانستان رو به طرف ترقی ببریم. یعنی باید یک گپ واضح باشه، تصحیح شود که پول نیست که پول انکشافی باشه، پول مصرفی باشه، پولی باشه که به نحوی بتونه که در ساحه‌های مختلف در افغانستان مصرف برسه. این پولی است که صرف منحیص تضمین کننده و منحیص گارانتی رزرو است که باید وجود باشه در یک جای. ولی بحث سر کجاست که از این پول امریکایی‌ها منحیص عربی فشار استفاده میکنن؟ چون چرا؟ چون در داخل دنیا دید وجود داره که پول پولی است که میشه ما را کمک بکنم. ولی باید در داخل افغانستان یعنی درست است که پول آزاد شود. ما هدف ما این نیست که پول اوجا مسدود باشه و همیشه منحیص یک حربه استفاده شود. ولی باور ما این است که پول به اون شکلی که امانت اسلامی تقاضا داره به اون شکل ما آزاد نمیکنن. به شکل آزاد میکنن که نفوذی خود را هم کتشان باید داشته باشه. امی موضوعی که اینا آوردن به بانک سوئیس انتقال میخواین بتن، این معنی میده که به جهان هم نمیدونم توجیه داشته باشن، دلیل داشته باشن که ما این کار خود کدیم، یک گام پیش رفتیم. حالا ما رسنی باید یک گام پیش برم. مثلا ما بردیم به بانک سوئیس بعض خواستام داریم، خب بیا این خواستا رو امانت بپذیره ما پیش پول باشن آزاد بکنیم. یعنی بخوای نخواهی در نهایت بانک مرکزی افغانستان باید پول در اختیار خود قرار بده و
هر گونه قرارداد پول در اختیار بانک مرکزی نیازمند از این است که به گفته امریکایی‌ها که باید ما نفوذی خود یا ترت پارتی را داخل داشته باشیم که تا نظارت از این پول داشته باشه. اما که تیر کم دغه پیسې په بهر کې ساتل کېدل اوس امریکا کې ده یا په بل هیواد کې ده د افغانستان دغه پانګه بیرون ساتل کېدل هلته مرکزي بانک مطرح نه و په اوسني حالت کې د بانکونو روان وضعیت ته په کتو باید دغه پیسې په مرکزي بانک وساتل شي که نه شته ځینې نورې علتونه هم چې باید دغه پیسې د افغانستان په مرکزي بانک وساتل شي که نه د نړۍ په کچه کوم بانکونه چې معتبره دي د افغانستان دغه شتمني باید همهلته وساتل شي بدون شک یعنی بانک مرکزی منحیث یعنی ستون اقتصادی یک دولت نقش بازی میکنم و بانک مرکزی افغانستان این شکل در داخل افغانستان میتونه که منحیث یک احرام بسیار قوی نقش بازی بکنم و این بانک ها که در بانک های مرکزی دیگه کشور ارتباط میداشته باشند و مشخص با بانک های انترمیدیری با بانک های میانه و بدون شک کشورها مثلا مشخص دولت‌های قبلی افغانستان چون او دولت‌ها منحیث دولت مشروع توسط آمریکا به رسمیت شناخته شده بود و ارتباطات و داده گرفت بسیار زیاد نزدیک با بانک‌ها داشت در او صورت فکر نمی‌کنم مشکل زیاد نبود یعنی هر از گاهی میتونستن که اینا دسترسی به پول داشته باشند پول قبلا هم گفتم اضافه برش بکنن قسمی که در گذشته هم قسم بود از یک پیسه کمی شروع شد بالاخره به پیسه زیاد رسید ولی بحث در اینجاست که فعلا امانت اینا به رسمیت نمیشناسن و هیچ گونه دسترسی را به پول اینا نمیتن و اگر فرض به این کنیم که امارت خاص چی باشه که ما با پول دسترسی پیدا بکنیم خاص امریکایی است که ما نظر به این شرف نشه به شما دسترسی را بتیم او که شما بانک مرکزی را از نفوذ دولت خارج بسازین دوم به ترد پارتی اجازه بدین و بعضی میکانیزم های را به میان بیارین که او به ما اطمینان بده که شما این پول به هدف غیر از چی استفاده نمیکنین پس این شرایط است ولی ما فکر میکنیم که این شرایط وقتی گذاشته میشه شرایط در اصل منحیث یک حربی فشار است چون امکان ندارم بانک مرکزی فعلا در هر دنیا اگه شما برین بانک مرکزی زیر سلطه یک حکومت است یک اداره یک اونجا منحیث یک دولت بالای مردم حاکم است پس این امکان نداره یعنی خواستایی را مطرح کرده که در اصل امکان نداره که او جامعه عمل بپوشانه الا اینکه منحیث حربی فشار بالای امارت از استفاده بکنم ولی بس ما در اینجاست که درست است که پول منحیث یک منحیث یک پشتوانه مالی میتونه که برای نگهداشتن ارز افغانی استفاده شود ولی در داخل افغانستان هم باید زمینه ها باید به میان بیاید یعنی امارات اسلامی میتونه که درس اقتصادی برنامه ها داشته باشه استراتژی های مدون و روی دست بگیره تا که بتونه که افغانستان از داخل باید ایجاد رشد بده اگر امارات اسلامی تمام توجهش فکرش به پول باشه او پول برش دادنی نیست امریکا به شکل که امارات میخواد ولی در این گیم بسیار خطرناک امارات هم میخواد دخیل بسازه که ممکن در اینجا بعض سر سازش در داخل صورت بگیره که آینده هاش ممکن بسیار خطرناک باشه از اون خاطر امارات درست است که از یک سو لابینگ برای کسب پول میخواد بکنه از یک سو دیگه باید به این هم باید متوجه باشه که اگر تنها مکمل هموغم شده و پول مصرف کنه من فکر میکنم که او پول برش دادنی نیست الا ای که شرایط امریکا پذیرفته نشه بله امریکا شرط ما به تیر که چی پر بحثون شوید ما شرایط که لشی کنه د پیسو د صد دلار پر نور است زینی نیو شرایط امریکا غوختل چی هغه بیت وزه کی بل تر سم دغه پیسو بان ساتل یک بیر تازه وی ان فریز کی وی تل ته افغانستان د روان بانکونو د وضعیت سره باندې څو منفی اغیز درلودل شي چې د افغانستان بانکونو د نور کول کې د سویس بانک ته انتقال کی ممکن سویس بانک لپاره بغټو کې د اقتصادي لارخه خو افغانستان بانکونو د سوبر زړه ورده بدون شک سر روان بانک ها سر حالت و وضعیت بانک ها تاثیر منفی میگذاره چون ای اگه پول به اختیار بانک های حداقل مثل AIB یا بانک های دیگه که حداقل از تسلط دولت به شکلی به دور هستن میتونه که سر رشد اقتصادی و چرخش پول در افغانستان تاثیر مثبت داشته باشه اما حال وقتی که پول داده میشه به این معنی است که سر بانک های افغانستان ولو که بانک های شخصی باشه ولو که بانک های اینترنشنال سرتیفاید هم باشه مثل AIB هم قابل اعتبار برشان نیست به این معنی است که سرشان اعتبار صورت نمیگیره پس به این خاطر سر روانشان تاثیر میکنه حتی سر روان داخل افغانستان هم تاثیر میکنه سر مردم افغانستان که مردم افغانستان احساس پیدا میکنن گویا که همه چیز دیگه به دست آمریکایی‌ها و غربی‌ها هست سر افغانستان هم تو موالات مذبذب پیش میرم پس این تاثیر خود داره و بازم من تاکید میکنم که اینا از هر حربه فشار از هر شرایط استفاده میکنن که تا کمارت فضا شده داخل افغانستان هم به شکل خراب بسازن مردم افغانستان تصویری که از امارت مثلا داشتن و تصویر خراب بسازن
و منعیس یک دولت اعتماد از بین ببرند که این کار فعلا ما شما شاهدش هستیم که در طول یک سال اینا به شکل منظم و به شکل شعوری انجام میتن، از موضوع پول گرفته، از موضوع حمله بالای حریم افغانستان، گشتنی درون ها در افغانستان، اینا کلش جزء از پالیسی هایی است که به شکل نشون میدن که این حکومت حکومت نیست که مشکل شما را حل کنه و درد شما بخوره، الا اینکه حکومت که ما بیاین فرنچپ بگیرن یا دوستی بگیرن وارد دکده جامعه جهانی امروز شون و نظم امروز که بر اساس یک خطوط سرخ خاص پیش میرن، خطوط ارزشی و فکری به اساسش بنا شده، یعنی الهی که امانت هم به جز امی دهکده شود. و مثال خودترش هم میتونیم شما موضوع پاکستان بگیریم. شما ببینید که پاکستان در سال 2001 یکی از کشورهای صنعتی، یکی از کشورهایی که بیرون از کشور خود یعنی وسایل برقی و وسایل بسیار پیشرفته را اونا صادر میکردن. اما شما حال وضعیت پاکستان سعی کنید که در 20 سال سناریوی وار اند ترور امریکا منحیث دوست، منحیث پارتنر، منحیث شریک استراتژیک امریکا نقش بازی کرد، اما امروز سعی کنید که خود شهباز شریف میگه که ما که وقتی بر کشور زنگ میزنم فکر میکنه که میخوای که پول قرض بگیریم، یعنی منحیث یک کشور گدا در منطقه فعلا پاکستان مبدل شده. این کلش جزء چی است؟ جزء اما همکاری هایی است که قطر امریکا در طول 20 سال انجام داد. پس اینا عین تقاضا را از امارات اسلامی دارن که امارات هم بیاین وارد فاز دوستی قطر امریکا شوه. و شما لحن امریکایی را میتونید ببینید که امریکایی‌ها دریچه تعامل باز کردن که ما میخوایم تعامل بکنیم و اینا کلش جزء نمو فشارهایی است که از یک سو سیاست کیروت اند استیک، یعنی هم تنبیه هم تشویق است، تنبیه میکنن تا که راست شوی برا تشویق میکنن که باز خوب صحیح پیش بری. پس این جزء سیاستشون است و هیچ به هیچ عنوان اگر ولو که ما سمیگه خواستاشون هم بپذیرن اینا از این دستکشیده نمیدن. دیر زیاده منه نجوان دیسته که کرسی داشت بسته رقلی منه نه در چارچانو که خغل سلیم که کرد چه منگه سر بحث کرده گرزو در خبرون رو دوامته د اتریش په وینا کې د افغانستان په خوانی سیاسونو او د طالبانو نظامی او سیاسي مخالفین سره راټول شوی او په خبره د افغانستان پراتونکو مهمه موضوعات به خبره وکړي. دا غونډه چې د بندو دروازو تر شا تر سره کیږي درې ورځې دوام کوي او تر اوسه یې رسنوي سره ټوله جټانه د شریکې شوي. باور ده چې وینا کې راټول شوی سیاسون تجربه شوی دي او د افغانستان ستونزې نشي حل کولی. د اتریش وینا خر د افغانستان په خوانی سیاسونو او چارواکو د ناستې کوربه ده. ګډونکوونکي وایي د افغانستان په روان وضعیت او د طالبانو پر وړاندې د یوې جبهې په جوړولو به هم خبرې وشي. د طالبانو بیا ځلې واکمنۍ وروسته دا لومړی ځل دی چې پخواني سیاسونه او چارواکي سره راټولېږي. تحلیل دا دی چې دوی په تیرو دوه لسیزو کې د افغانستان او د افغانانو د درد دوا نه شو، نو اوس هم ترې تمه نه ده پکار. د وینا په ناسته کې هغه پخواني غله، مفسدین، غاصبین، مجرمین، جنایتکاران چې د ملت بیت المال دوی غلا کړې ده او د دوی اوس فعلا قرضداره دي، دوی به درس محکمه سي او د ملت دغه خیراتونه جنایتونه دوی کړي دي، دا باید بیرته ته جواب ورکړي او دوی په شلو کالو کې امکان ورکړی چې نه افغانستان بانه، نه د افغانستان هویت بانه، نه ځان ته افغان ویده، نو بینام دوی د افغانستان ستونزه مشکلات نه حل کوي او نه حل کولو ته تللي دي. نه کې راټول په اصلاح سیاسونه هغه څوک دي چې په کافي توګه امتحان شوي، ولس استفراغ کړي او په لویه کې د سیمې او نړۍ د استخباراتي او نیابتي جګړو دایداران دي. دوی باید پوه شي چې د قوم، ژبې، سمت او مذهب نام باندې د سیاست کولو وخت او تاریخ پای ته رسیدلی. د ویانا د غونډې ګډونکوونکي له رسنیو سره په خبرو کې ویلي اوس مهال افغانستان کې د خلکو حکومت نه بلکې د زور حکومت دی. خو د چارو شنونکي بیا په دې آن دي چې د ویانا غونډې ګډونکوونکو ته په کتو له دې ناستې هیلې نشته او یوازې د هغو سرمایه او ګټو د ساتنو لپاره سر راټولیږي چې په تیرو څو کلونو کې ترلاسه کړي. دغه غونډه چې سیاسونو پرون شروع کړی دی او تر اوولسم تاریخ باندې دوام مومي او د تړلو دروازو تر شا، زه فکر نه کوم چې مثبته نتیجه ولري، په دې چې دغه خلک په قدرت کې او په افغانستان کې او قدرت د دوی په لاس کې و. دوی هلته څه وکړه چې اوس دلته بیا د دروازو تر شا کینی د افغانستان د سرنوشت په عقل بیا دوی تصمیم ونیسي. له طالبانو په کور دننه نړیواله کچه غوښتنې دي چې حکومت کې د ټولګډون توپ ته پام وکړي، خو طالبانو بیا په وار وار ویلي حکومتي ټول شموله ده. اوس د غونډې د پایلو پریکړه لیک ته په کتو باید ویل شي چې د ویانا د ناسې ګډون کوونکي اوس وخت لپاره د افغانستان په خیر راټول شوي او که نه. موږ باید انتظار وکړو چې دوی خپله قطعنامه اعلان کړي، که د دوی دا قطعنامه په یو جامع سیاسي حل چې د افغانستان شته واقعیتونه په نظر کې ونیسي، چې هغه هم طالبان دي، هم د طالبانو مخالفین، هم نړیواله ټولنه، ممکن جهانی ملاتړ وکړي یا لاقل تایید وکړي او افغانان به هم تایید ملاتړ وکړي، او که دا قطعنامه په یو تعصب او ولاړه وي او یا د کورنۍ جګړې خو ته افغانستان به ممکن افغانان هم تایید ونه کړي او نړیوال به هم ملاتړ ونه کړي. د مقاومت په نوم د ډلې مشر احمد مسعود، ملي امنیت پخانې مشر رحمت الله نبیل، زلمی رسول،
فوزیه کوفی او شکریه بارگزی هم د دې ناستې ګډونوال دي چې په ورسته ورځ به یې پایله اعلان شي. ویانا کې د طالبانو نظامی او سیاسي مخالفینو ته په کتو فکر کیږي چې دا ناسته اوس وخت کې افغانستان ته د ګټې پر ځای نړیواله کچه نورې ستونزې راټوکولی شي. ومه غوښتل چې ویانا ناستې په اړه د اسلامي امارت نظر هم ولرو چې بریالی نه شو، خو اسلامي امارت ویلي بهر ته ځینې تښتېدلي سیاسون یوازې خپلو ګټو ساتلو لپاره سر راټولیږي او هېڅکله د افغانستان په ګټه نه دي. نړیواله ټولنه په قضي ډول افغانستان د انزوا لور طبیعي پر طالب مشرانو د سفر بندیزونو معافیت نږدې به میاشت وړاندې پای ته رسېدلی، خو د تمدید څراک یې نه لګېږي. باور دادی چې نړیواله او اسلامي امارت دواړه دې انحطاف وښیي چې له یو اړخه افغانستان د منځوي کېدو مخه ونیول شي او له بلې خوا د افغان حکومت مشروعیت ته لار هواره شي. د شانګهای همکارۍ سازمان کې د افغانستان نه ګډون پر اسلامي امارت مشرانو د سفر بندیزونو د معافیت نه تمدیدولو لومړۍ ضربه ده چې افغانستان ته ورکړل شوه. پر طالب مشرانو د نړیوالو لخوا د سفر بندیزونو معافیت د 13 اګست میاشتې په 6مه نیټه پای ته رسېدلی، خو د نږدې یوې میاشتې په تیریدو سره یې برخلیک په اړه هیڅ څرک نه لګیږي. باور دادی چې دا ګونګ وضعیت به افغانستان لا منزوي او نړۍ سره به یې واټن لا زیات شي. تر ټولو غوره لار په دې حساسو شرایطو کې د افغانستان د اسلامي امارت لپاره دا دی چې د انعطاف او د خبرو اترو لار خلاص کړي او د ایالات متحده امریکا او د چینایانو په هکله یو متوازن او بې طرفه او بې پرې سیاست ولري، تر څو موږ وشو کولی افغانستان هم د سیاسي، اقتصادي او نړیوال انزوانه وباسو. بلخوا داسې هم ویل کیږي چې د طالب مشرانو پر سفرونو دا ډول بندیزونه به ډېر دوام ونه کړي او نړۍ اړ ده چې د تعامل لپاره ورسره رامخکې شي، خو دا سفرونه ښایي تر سیمې او دوحې محدود وي. نقصش بر افغانستان این است که در مجالس مثل شانگهای که امروز هم جریان داره، روز آخرش است، افغانستان دعوت شده نمیتونه چون که زعمایش زیر تحذیرات است. در آینده ای شاید تغییر کنه، اما ماها میگیره که یک تعداد کمه از زعمای طالبان بتانند که سفر کنند، شاید تا دوحه یا شاید تنها در کشورهای منطقه. اخوان نور د افغانستان په موضوع کې د نړۍ پر نیت شکل لري، وایي د ملګرو ملتونو امنیت شورا چې په سر کې د نړۍ ستر هیوادونه دي چې ځینې نه غواړي اسلامي امارت له نورو هیوادونو سره تعامل ولري. د نړۍ زبرځواکونه نه غواړي چې د افغانستان د اسلامي امارت او د نړۍ ترمنځ سیاسي تعامل نږدې شي او د افغانستان اسلامي امارت پر رسمیت وپیژندل شي او د افغانستان د خلکو دغه وسینای خراب سیاسي او اقتصادي وضعیت بدلون مومی او د خلور تلارسی. د تور لسلمن زولل پر مشانو د سفرونو بندیزونو ختمول او د افغانستان بانک کنګل شوی پانګ خلاصول، د اسلامي امارت لوري د ټول شموله حکومت جوړول، د بشری او خزو حقوقو تامین او تر هغه وروسته د افغانستان خاوره کې ځانه ورکول د نړۍ لخوا هغه شرطونه دي چې تر دې دمه یو لورې هم پرېمال نه دی توانیدلې. افغانستان کې میلیونونه انجینې لا هم د ښوونځیو د پرانیستلو په هیله باندې په کورونو کې ناستې دي، خو اسلامي امارات تر اوسه پورې خپل هغه ځینو څرګندونو ته ځواب نه دی ویلی چې په افغانستان کې رښتیا بس د کلتور مسله کېدلی شي که شته ځینې نور عوامل چې دغه کبله انجینې نشي کولی مکاتبو ته لاړ شي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د چهارشنبې کې ښاغلی وازه ځای دی. سلامونه زده صاحب، سلام شي بخیر غلبس. وعلیکم السلام. مننه. علیکم السلام زازای صاحب، دلته په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو د بندیدو عوامل څه کېدلی شي، ستونزه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته د شمشاد لیدونکو ته سلامونه درنښت. تقریبا دیارلس میاشتې کېږي چې د نجونو په مخ د لیسو دروازې تړل شوي دي. د شپږم ټولګي څخه پورته نجونې، په میلیونونو نجونه اوس هم د زده کړو څخه بې برخې دي، او دا دویم کال ده چې دوی تعلیمي کال بې سرنوشته تیریږي او خرابیږي. اما تر اوسه پورې چې اسلامي امارات چارواکو کوم دلایل یا لاملونه وړاندې کړي دي، هیڅ د قناعت وړ نه دي، او تر اوسه پورې دوی یو قانع کوونکی دلیل نه ده وړاندې کړی ولس ته چې هغه دلالت په دې وکړي چې دا اصلي لامل دی چې ښوونځي تړل شوي دي. په لومړی کې بحث دی و چې مثلا موږ آماده نه یو، شرایط نه دي جوړ، او مثلا ډېر مسایل دوی مطرح کول چې بالاخره هغه په دریو دوو میاشتو کې خلکو صبر او توقع دا و چې دوی به وکولی شي په درې میاشتو کې دا بیرته پرانیزي. اما اوس چې دیارلس میاشتې تیریږي او په دې دیارلسو میاشتو په جریان کې موږ تاسې ډېر ځې د نقص څرګندونې ولیدې، حتی د معارف وزارت په خپله د معارف وزارت ترمنځ هماهنګي نه شتون تاسو ګورئ چې وزیر صاحب یو څه وایي، مثلا ویان دي بل څه وایي، کله کلتوري مسایل مطرح کوي، کله وایي چې
مثلا اقتصادی مسائل دي کله وای چې د حجاب مسله ده کله وای چې د نصاب مسله ده پلمړی کې دی ویل چې تخنیکی مسله ده اما موضوع اساسی دا ده چې کچیر ته تخنیکی مسله وای نو حتی په دیر لسمیاشتو کې یا په یو کال موده کې د تخنیکی اساسی ستونزه څه ده چې نه ده حل کړي او دغه ستونزه تر اوسه پورې نه ده ویل شوی کچیر ته موضوع د حجابی نو په افغانستان کې خو حجاب مراتی که دوی کوم بل حجاب باغ کول هغه هم دوی وړاندې کړی وای خلکو ورسره دا منلی وه چې دغه حجاب صحیح ده نه مراد کېدو په دې اساس دي وشي اما اساسی مشکل او اساسی ستونزه دا ده چې یا خو د دوی د رهبرۍ په کچه باندې دلچسپي هم دې موضوع سره کمه شوې ده او نشته بیخي تاسو د علماو دوه سترې غونډې ولیدې چې په قندهار کابل کې ترسره شوې حتی دې موضوع سره هېڅ مکس هم نه ده شوی او د دې موضوع په اړه باندې هېڅ هغه څرګندونې هم د علماو تر منځ ونه شوې تر څنګ یې د کابینې په غونډه کې دا موضوع تر اوسه پورې فکر نه کوم که نیول شوی وي د هغې وروسته چې د ستر محکمې مشر د یوې کمیټې مشر وټاکل شو چې دې مسلې ته حل لاره پیدا کړي مګم هغه هم تر اوسه پورې ګونګه ده او هېڅ فعالیت یې نه ده معلوم شوی چې دوی څه کړي دي او څه نه دي شوي اوس اساسي سبله که څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودله د حکومت لورې داسې ځواب نه ده ویلی شوی چې هغه د خلکو د قناعت وړ وګرځېږي بل طرف ته د علماو شتون تاسو ورته اشاره درلودله چې دوی هم کوم داسې کوم مسله مطرح نه کړي چې هغه کې د نجونو د ښوونځیو د پرانیستل بحث په خپل ځای وي علما به په خپل ځای باندې پرېږدو ځکه چې هغوی کومه خاصه پایله ورنه کړل د نجونو د ښوونځیو پرانیستل په برخه کې د ولس تمې هم دوی ته وي دا ټول مسایل به په خپل ځای پرېږدو راځو د خپلو د کورنۍ مشرانو ته د ولسونو مشرانو ته د افغانستان خپل هغه کوم مشران چې په کورونو کې د دوی نجونو مکاتبو ته ځیه باندې پاتې شوي دي اوس د دغې دریځ کره واخلو دوی څومره د دې لیوالې دي چې ټولې نجونې باید ښوونځیو ته لاړ شي د دوی پر مخ باید د ښوونځیو دروازې پرانیستلې پاتې شي د دې موضوع له لومړیو څخه تاسو که د غبرګونونه راواخلئ په داخلي کچه باندې نړیوال به یوې خوا پرېږدو په داخلي کچه باندې په ډېرو ولایاتو کې ښوونځي په فعال پاتې شوي دي په عین حال کې په ډېرو ولایاتو کې علماو د دې موضوع په اړه باندې غبرګون ښودلی ده چې باید دا به مکاتب پرانیستل شي مثلا په کونړ کې پکتیا کې په ځینو نورو ولایاتو کې همغه لومړیو نه د غبرګونونه په علماو د قومي مشرانو په کچه هم موجود دي اما تر کومه کچه پورې د خلکو حوصله چې څومره په هغه کېږي هغه مخ په ختمېدو ده نور ولس د دوی دغه بهانو ته د چارواکو دغه بهانو ته نور غوږ نشي نیولی ځکه چې نور بهانې هم خلاصې شوي دي نور هغه خنډونه چې دوی یادول هغه هم خلاص شوي دي نور هغه شرایط هم برابر شوي دي نو څه اساسي مشکل او ستونزه ده چې اسلامي امارت په دې باندې نه توانېږي چې دوی دغه حل کړي که چیرته د دوی داخلي موضوع وي او دوی نشي کولی چې دې موضوع څخه یو نهایی فیصلې ته ورسیږي او دغه موضوع حل کړي نو راځئ ولس سره دوی کښېني ولس سره د مشوره وکړي د دې موضوع په اړه باندې د علما قومي مشران نور متفزین راوغواړي او یو جرګه دې راوغواړي او دې په اساس باندې یو فیصله وکړي د ولس مسؤلیت په دې کې دا ده چې ولس تقریبا څلوېښت کاله جګړې ځپلی ده اقتصادي خوارځواکي ورسره خوارځواکۍ سره مخ ده همدا اوس په فقر کې ژوند کوي دا ټول هغه لاملونه دي چې ولس په یو ډول باندې سرکوب شوی ده همدغه مسایلو سرکوب کړی ده او خپل هغه اساسي ستونزو او مسایلو ته رسیدګي نه شي کولی چې دوی وتوانېږي هغه مسایل راواخلي او هغوی باندې دوی متفق شي او یو حرکت رامنځته کړي نو غوښتنه هم دا ده د حکومت څخه او د اسلامي امارات له زعماو څخه چې دې نتیجې ته نور ورسیږي چې نور افغان ولس خپل نجونې ښوونځی ته غواړي چې لاړ شي افغان ولس نور صبر اخیری اوج ته رسېدلی چې باید دغه مسله حل شي په عین حال کې په موږ باندې نړیوال فشارونه د همدې وجې څخه دي نړیوال فشارونو ته به راګرځو د ولس د حرکت د پیل لپاره د پکتیا د خلکو حرکت څومره یو ښه بېلګه کېدلی شي چې ولس نور نه غواړي په تیارو کې پاتې شي دوی اولادونه بې سواده پاتې شي دغه حرکت څومره یو ښه بېلګه کېدلی شي څومره یو ښه پیل کېدلی شي د دې لپاره چې نور ولسونه باید بیداره شي په دغه برخه کې او د خپل اولادونو د حق غوښتنې لپاره باید راوپاسېږي او راودې وځي چې دوی اولادونه باید مکاتب ته لاړ شي خو برعکس د پکتیا د خلکو غږ هم راپ شو دوی ته هم اجازه ورنه کړل شوه چې دوی باید بېرته مکاتب ته لاړ شي تر دې کوم پورته حرکت کېدلی شي چې باید ولس هېواد ته یا حکومت ته دغه زیری دې ورکړي چې ګواکې ټولې کورنۍ ټول د افغانستان غړي د افغانستان مشران د دې لیوالې دي چې باید نجونې دې زده کړو ته لاړ شي وروسته څو ورځې د هغې نه څخه چې راپور ورکړل شو چې په ګردیز ښار کې او په څمکانۍ ولسوالۍ کې دوه د نجونو مکاتب خلاص شوي دي نو د هغې راپور څخه څو ورځې وروسته اقدام وشو او یو دوه درې ورځې وړاندې دغه ښوونځي په ډېر شدت سره وتړل شول
زه خپله پکتیا ته تللی وم هلته دیني شاهدانو له خولې چې په څمکنیو کې په ځینو د دې زده کوونکو سره ډېر شدید برخورد شوی ده او هغوی نه دي پرېښودل شوي چې مکاتبو ته لاړ شي. له هغې وروسته قومي مخورو هم څه عکس العمل وښودلو او دا مکاتب څومره چې زه خبر یم د قومي مخورو په هماهنګۍ سره خلاص شوي وو. افغانستان یو کلتور لري چې دغه جرګه ده. زه فکر کوم چې دوی د دې په ځای چې په زور او په جبر سره ښوونځي وتړي یا مخنیوی د دې وکړي چې نجونې ښوونځی ته لاړ شي، ښه خبره دا ده چې د همغه سیمې له مشرانو سره دوی ناست وایي، د هغوی له پلرونو سره دوی ناست وایي، له قومي مخورو سره ناست وایي، د منطقې له علماو سره دوی ناسته کړې وای تر څو هغوی ته قناعت ورکړی وای چې مثلا ستونزې دغه دي، مشکلات دغه دي، هغه اساسي ستونزې چې دوی لرلې هغه یې حل کړی وای. اما برعکس دوی له هغوی سره په زور باندې دغه ښوونځي تړلي دي او هغوی سره زور زیاتی په شکل د اشکالو باندې دوی نه دي پرېښودل شوي چې مکاتبو ته لاړ شي. نو زما په اند باندې دا د ولس سره ښه برخورد نه ده. او ګوره لویه پکتیا چې دغه یو قومي کودونه او قومي دودونه لري چې هغې په اساس باندې ډېر مسایل هلته حل کېږي او ډېر نفوذ لري قومي مخور هلته، او جرګه یو خاص تعریف لري په عموم کې په افغانستان کې او په ځانګړې توګه په لویه پکتیا کې بیا یو خاص تعریف لري جرګه. نو ښه به دا وایي چې دوی هلته له قومي مشرانو سره خبرې کړې وای او اوس هم فرصت د دې ده چې دوی دغه مسله د خبرو اترو له لارې هر کې په عموم کې په افغانستان کې او په خاصه توګه په هغو ځایونو کې چې مکاتب خلاص شوي دي او بیرته دوی غواړي هغه وتړي. نو اساسي مشکل دا ده چې دوی باید د ولس ته مراجعه وکړي. اسلامي امارات په داخل کې زه چې څومره فکر کوم هغه دلایل چې دوی وړاندې کړي تر اوسه پورې قناعت د ولس نه ده حاصل شوی او هغه بانی چې دوی تر اوسه پورې تر لاس لاندې لري او کړي دي هغه نور نتیجه نه ورکوي. نو ښه خبره دا ده چې ولس سره دوی کښېني، ولس ته قناعت ورکوي او ولس غواړي چې د دوی لوڼه او خویندې مکاتبو ته لاړ شي. په دینی او دنیوي لحاظ نور څه ستونزه او مشکل ده؟ حجاب مراتیږي، مکاتب جلا دي، صنفونه جلا دي. ګوره که چېرته د نصاب موضوع وي نو نصاب خو یوازې د نجونو دپاره نه ده که نه، نصاب خو همغه نصاب هلکانو ته هم تدریسیږي، د مردانه مکاتبو کې هم تدریسیږي. نو څنګه کیدای شي چې نجونو دپاره یو نصاب موږ ترتیب کړو او د هلکانو دپاره بل نصاب ترتیب کړو؟ بله موضوع د پوهنتونونو ده. نو څنګه دا منطق مني او دا یو دلیل کیدای شي چې نجونې دي چې تر عمر هم پورته دي پاخه عمر ته رسیږي هغه پوهنتونونو ته تللی شي او هلته درس ویلی شي او په مکاتبو کې درس نشي ویلی؟ دا هغه پوښتنې دي او اساسي پوښتنې دي چې باید د اسلامي امارت ورته ځواب پیدا کړي. که دوی نشي کولی په داخل کې له کشمکشو او د نظر اختلاف سره مخ دي، نو ښه به دا وي چې ولس ته مراجعه وکړي او له هغوی څخه مشوره واخلي. بلکل، اما ولس ته په دغه برخه کې هېڅ ځای نه ده ورکړل شوی. د ولس مشورې، د ولس غوښتنې حکومت لپاره تر دېم پورې هېڅ مهمه نه دي پاتې شوي دي. که اختلافاتو ته راوګرځېږو، اختلافات په کومه کچه دي؟ د خپله د اسلامي امارات د مشرانو تر منځ یو شمېر خپله په کراتو په ټینګار سره ویلي دي چې دوی ټول د زده کړو مخالف نه دي، دوی زده کړو پلوي کوي او د دې لیواله دي چې باید په افغانستان کې نجونې دي زده کړو ته ادامه ورکړي. اما برعکس یو شمېر نور به موجود وي چې هغوی نه غواړي په افغانستان کې د نجونې له شپږم ټولګي پورته خپلو زده کړو ته لاړ شي. اختلافات په مجموع کې په کومه کچه کې دي؟ زه فکر کوم چې وروسته له دې چې تصمیم دا ونیول شي چې به د نجونو لیسې دې وتړل شي، تاسو به د ډېرو لوړپوړو چارواکو ټویټونه لیدلي وي، په سوشل میډیا کې به دوی عکس العملونه لیدلي وي چې ناراضه وه د دې پېښې نه او د دې فیصلې نه. د هغې وروسته متواتر دوی د چارواکو ویاندویانو خبرې موږ اورېدلې وي، دوی ټول همدا خبرې کوي چې موږ مخالف د دې نه یو، زمینه نه ده مسایل، ده مثلا نور مسایل دوی مطرح کوي. اما یو اقلیت کاری په امارت کې چې نه غواړي دغه موضوع حل شي او د دې موضوع خنډ دي، چې زه فکر کوم هغه د رهبرۍ په کچه هم شته، په ځینې خلک به وي چې واضح معلوم نه دي، اما دا د دې نه ښکاري چې مثلا که دوی د دوی عمومي پالیسي دا نه ده چې ښوونځي دي د انجونو وتړل شي، نو بیا خنډونه څه کیدای شي؟ څوک دي چې نه غواړي چې دغه مکاتب پرانستل شي؟ څه دلایل دي چې نشي کولی؟ زما په اند باندې دوی باید یو په خپلو منځو کې سره کښېني، یو څو پوښتنې ځان ته راوړاندې کړي او هغوی باندې بحث وکړي. لومړی دا چې دوی ته څه ډول افغانستان ورپاتې ده، څه ډول اقتصاد ورپاتې ده، له نړۍ سره څه ډول تعامل غواړي، نړۍ ته څومره اړتیا لري افغانستان په اوسنیو شرایطو کې، په داسې حال کې چې موږ هم له سیاسي معاصرې سره مخ یو، هم له اقتصادي معاصرې سره مخ یو، موږ څومره انعطاف ته ضرورت لرو. دا دې دوی لومړی په هغه دیني چوکاټ کې واچوي چې موږ څومره مصلحت ته ضرورت لرو، څومره موږ کولی شو له نړۍ سره انعطاف ته لاړ شو او څومره موږ د ولس
اغه اساسي ستونزه تر رسیدګي وکولای شي ترڅو دغه ولشت څلويخ 15 څلويخ کال کې جګړو زپلای ده، اقتصاد ضعیف ده، وضعیت خراب ده، څنګه کولای شو دې ستونزه ته موږ رسیدګي وکړو؟ دغه اساسي پښتنې دوی لزان سره کې دي او دوی باندې یو جوور بحث وکي، لاغه وروسته دوی یو فیصله وکړي چې دوی فیصله به د دین په لحاظ مثلا د نورو عصري علومو په اړه باندې څه وي؟ نو دغه اساسي پوښتنې که دوی چیرته ځان سره ځواب کړي او دوی دې قناعت ته ورسیږي چې موږ نړۍ سره هم اړیکو ته ضرورت لرو، نړۍ ته ضرورت هم لرو، اقتصاد هم ضعیفه ده، ولس مو له فقر او غربت سره مخ ده، مهاجرت هم کیږي، مهاجرین هم لرو په دنیا کې، نو موږ اوس په داسې یو حالت کې موږ څنګه کولای شو چې له نړۍ جلا ژوند وکړو؟ په داسې یو حالت کې چې موږ نه اقتصادي زیرمو ته لاسرسی لرو، اقتصادي زیربناوې مو نه دي راسپړلې، مثلا اقتصاد نه لرو، ولس مو له فقر سره لاس او ګریوان ده، په میلیونونو کسان دي چې خوړو ته لاسرسی نه لري، درې وخته خواړه نشي پیدا کولای، نو د دې په اساس باندې دوی بیا ځان سره یو قضاوت وکړي، یو فیصله دې وکړي چې هغه هم دیني ارزښتونه پکې نغښتي وي او هم زموږ ملي ارزښتونه پکې تامین شوي وي. خو دغه وروستۍ کوم پرېکړه ته چې په پکتیا کې مکاتب پرانیستل شوي ول، د قومي مخورو له لورې بیا بېرته پرې بند شول، ناهیلي ډېرې زیاتې پیدا شولې په کور دننه د نجونو له لورې، د یو شمېر چارواکو له لورې، خپله ته د ټولو ولسونو له لورې ناهیلي ډېره زیاته شوه. آیا داسې فکر نور وروسته دې پیدا کېدلی شي، موږ هیله من کېدلی شو چې په افغانستان کې به د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې خلاصې شي؟ دوی مجبور دي یا نظام مجبور ده چې دغه کار وکړي چې د پرانیزي که پرانیزي، نو ورځ په ورځ موږ هم له نړیوالو قیوداتو سره مخ کیږو، او هم دم باید هیره نه کړي اسلامي امارات چې د ولس هم له دوی څخه واټن اخلي په ځینو مسایلو کې، که چیرته دغه موضوع او دې ته ورته نور موضوعات له ولس څخه پټ ساتل کیږي او هیڅ ډول ځواب نه ورته ورکول کیږي، هر هغه غږ چې ولس پورته کوي هغې ته یعنی هیڅ ورته توجه نه کیږي، او د توقع خلاف د ولس نورم اقدامات کیږي او نورم د دوی د توقع خلاف قدمونه پورته کیږي، نو دا د اسلامي امارت نه هیروي چې د ولس له احساساتو سره هم دوی مخامخ کیدای شي، او په عین حال کې نړۍ سره موږ چې کوم تعامل د هغه هم زیانمنیدای شي. ګوره نړیوال که مونږ ورته ضرورت نه درلودی نو بیا مرستې څنګه غواړو؟ که مونږ ورته ضرورت نه درلودی نو بیا ورسره ور تعامل ته تلو؟ نو مهمه دا ده چې په اوسنیو شرایطو کې هم ولس ته ضرورت لرو چې د ولس لاسنیوی وشي، او هم نړیوالو ته ضرورت لرو چې نړیوالو سره یو سالم تعامل ته لاړ شو، تر څو د شته نظام چې د شته امنیت او د شته فرصت چې مونږ لاسته راوړی ده هم دا وساتو، هم بشپړ کړو، او هم په عین حال کې مونږ وکولی شو د افغانستان او د افغانستان د بنسټونو دپاره کار وکړو. ډېره زیاته مننه ژوندی سیز از صداش وسره خرس مننه د جورجنو کې ښاغلی هیواد زده چې مونږ سره بحث کړو سمدما تر دې وروسته خبرونو دبا ستړ مشه د خبرونو دوام ته خرغلس. افغانستان باید له نړۍ سره د اتصال ټیکی زیات کړي. د مرکزي اسیا، چین او افغانستان ترمنځ د نوي دهلیز جوړېدو سوداګرو ته د صادراتو او وارداتو نوې لارې هم پرانیستې دي. تازه له قرغزستان، ازبکستان او چین سره د افغانستان د نوي دهلیز له لارې افغانستان ته د چینایي توکو لومړنۍ جوپه را روانه شوې چې څو ورځو کې به راورسیږي. افغانستان ته د نوي اقتصادي دهلیز له لارې د سوداګریزې راکړې ورکړې پیل. د چین، قرغستان، ازبکستان او افغانستان ترمنځ د نوي اقتصادي دهلیز له لارې افغانستان ته د چین سوداګرۍ د توکو ریلګاډي افغانستان ته را روان دی. له چین څخه افغانستان ته د سوداګرۍ مالونو لومړنۍ جوپه د نوي تاسیس شوي دهلیز له لارې افغانستان ته را روانه شوې چې د قرغزستان د اوش ریلګاډي تمځای له لارې به ازبکستان او بیا مزار شریف ښار ته راورسیږي. اقتصادي شنونکي بیا دا د سوداګرو لپاره د نوو فرصتونو د برابرېدو لپاره یو ښه اقدام بولي، خو مهمه دا ده چې افغانستان د سیمې له هیوادونو او نړۍ سره د هوا او ځمکې له لارې د اتصال ټکې لا زیات کړي. د لارو په پرانیستلو کې مهم موضوع دا ده چې موږ باید د هیوادونو سره د اتصال نقطې ډېرې کړو، که هغه د ځمکني ترانسپورټ له لارې وي، که هغه د ریل ګاډي له لارې وي، کولای شي چې نه یوازې دا چې د افغانستان په صادراتو وارداتو باندې تاثیر وکړي، بلکې افغانستان کولای شي چې د یوې ترانزیټي لارې په شکل باندې د منځنۍ او جنوبي اسیا ترمنځ
د یو کلب په شکل باندې په دوامدار توګه د تجارت څخه ګټه ترلاسه. اخوازن اقتصادي شنون کې بیا د نوې دهلیز د نورو هیوادونو په پرتله د افغانستان لپاره ډیر اړین بولي، ځکه له دې لارې به د افغانستان وچه میوه، قیمتي ډبرې او نور توکي په کم وخت او کم لګښت چین ته صادرېږي. مهمه د افغانستان د اقتصاد لپاره دا ده چې په دغه دهلیز کې مونږ کولای شو چې خپل صادراتي اموال د افغانستان نه چین ته ورسو، کاغذ جلغوزه ده، کاغذ تیږی دي، کاغذ نفرایت دي، کاغذ په هر برخه کې چې مونږ د افغانستان صادرات چین کې کوم مارکیټ لري هغه ته ورسونو په ډیر کم قیمت باندې په کم وخت کې به رسیږي. د دغه څلورو هیوادونو ترمنځ د نوې اقتصادي دهلیز تړون تېره اونۍ په ازبکستان کې لاسلیک شو. افغانستان له څه مودې راهیسې له ازبکستان، چین او مرکزي اسیا له نورو هیوادونو سره د تورغونډۍ او واقعنۍ له لارې د ریټ پټلۍ له لارې سوداګري لري. ښه راغلاست. په دې وروستیو کې په پنجشیر کې جګړو د خلکو اندېښنې پیدا کړې دي. تا چې دغه جګړې د څه لپاره دي، مقاومت ډله د څه لپاره غواړي چې مقاومتونو ته ادامه ورکړي، پر همدې موضوع سره تسکبلارې د چارشنونکي ښاغلی خلیل احمد نادم دی. سلامونه نادم صاحب، ورځ دې په خیر. سلامونه نادم صاحب، وخت په خیر. راګرځو د خبرونو دوام ته. د پکتیا شمیر اوسیدونکي وایي چې د بار وړونکو موټرو وزن نه کنټرولیږي او له کبله یې د ګردیز پټان لوی لاره خرابه شوې ده. دوی وایي چې ترازو د پټان پر ځای ګردیز کې فعاله ده چې له هغه ځایه ډیری بار وړونکي موټر زیات وزن راوړي چې د سړک د خرابېدو لامل ګرځي او تر اوسه مخه نه ده نیول شوې. د پکتیا اطلاعات او کلتور ریاست وایي چې د بار وړونکو موټرو وزن کنټرولیږي او په اړه یې شوې ده وي بې بنسټه دي. د پکتیا یو شمیر اوسیدونکو نیوکه کوي چې دغه ولایت کې د باروړونکو موټر وزن نه کنټرولېږي او دا چاره د سرکونو د خرابېدو لامل ګرځي. دوی وایي چې موټر چلوونکي د څو پیسو په خاطر له ټاکلې اندازې زیات وزن باروي چې له کبله یې د ګردیز پټان لویه لاره خرابه شوې ده. په امارت اسلامي مون دا غاک دی چې دغه ته ډېره جدي توجه وکړي. غاک موټر ولاته خپل د 500 روپۍ په خاطر او غټ وزن وړي نو په بارډر نه ترې پورې مرکز پورې ټول سرکونه خراب کړل. سرکونه ژوبل شي څوک غم خور نشته چې غم غامې وکړي. لیر پل چکونه ټول موت کړل. سرک ټول خرابې سوي د اسلامي مرکز موږ جدي وختونه کوو چې موږ سرک همکاري وکړو په پټان د پکتیا اوسیدونکو وایي چې مسولین دې ترازو د ګردیز پر ځای ډنډې پټان کې فعال کړي. د دوی په خبره چې ډیری موټر تر ګردیز زیات وزن راوړي او له کبله یې سرک خراب شوی دی. پټان کې موږ ترازو نه لرو، په مرکز کې ترازو ده. دغه نو وزن نور شي دا سره خو دغه واجه خراب شي او خرابېږي. او د اسلامي مراد نه مغختنه ده چې دغه مخنیوي وکي او په پټان کې ترازو ولګي نو ان شاء الله به سره کوم مخنیوي وشي. د اطلاعات او کلتور رئیس خلکیار احمد صاحب وایي چې پکتیا کې د بار وړونکو موټر وزن کنټرولېږي او په دې اړه شوې داوې بے بنسټه دي. دا هم بې ځایه خبره ده، ځکه چې په پکتیا کې ترازو فعال ده، هر موټر تلل کیږي او بیا لږ وروسته ګمرکیږي او د قانوني لارونه ګاونډي هیواد ته صادرېږي. د پکتیا اوسیدونکو وایي چې لایوي خوا سرکونه وروستي او سیلابونو تخریب کړي او له بل لوري پرې د زیات وزن راوړل یې د خرابېدو لامل ګرځي او مسولین یې باید مخه ونیسي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. تورسی د مقاومتونو په تړاو به هم موږ سره د سکابلر د چارشنو کې خغلی خلیل احمد ادم وصل دی. سلامونه نادم سه، وخت بخیر. سلامونه تاسو درنو لیدونکو ته او تاسو همکارانو ته. علیکم سلام نادم سه. باسل دې زی په لوچ افغانستان کې د غورسی مقاومتونو د څل لپاره دی. خبر داده چې اول خو دا خلک چې اوس راپورته شوی دی یا وسن په ویانا کې اوتریش کې غونډه کوي د تړلو دروازو تر شا، دوی چې په قدرت کې او په افغانستان کې څه وکړه چې په وازو دروازو کې څه وکړه او کومې لاسته راوړنې درلودې او افغانستان یې دې حالت ته راویسته. او زه فکر نه کوم د دوی ناستې نتیجه ولیدي. خو په هر صورت خبره دا ده چې طالبان هم داسې کړنې کوي چې د دنیا د افغانان مجبوروي چې په هر ځای کې چې دي غږ پورته کړي. حتی د مکتبونو د تړلو په حساب تاسو ولیدئ چې په ګوټ ګوټ افغانستان کې خلک راپورته سو خپل اعتراضونه
وکړه. مثلا په پکتیا کې تاسو ولیدل چې طالبانو یو وار دایي خلک دا مکتبونه خلاص کړه، مګر طالبانو بیرته مکتبونه د جوړو په مخ کې وتړل چې بیا خلکو احساسات وپارول شو او خلک راپورته شو او شعارونه وکړل چې موږ مکتب غواړو په اروزګان کې دغسې. مثلا دلته هم خبره دا ده چې دا انحصار د قدرت دا خو ښه کار نه دی، ښه نتیجه نه ده ورکړې. په طول د تاریخ کې دا د نفع مسله چې د داود خان د وخت نه شروع شوی و، مثلا د ظاهرشان خلک یې لیرې کړه، پس د هغه چې حزب ډیموکراتیک خلک قدرت ته ورسېده نورې پرې نه خوده قدرت ته، بیا مجاهدین چې راغو بیخي مکمل لنډ رنګ کړه ټول اوس نادم صاحب. بله نادم صاحب، دغه جګړه چې په پنجشیر کې روانه ده، دغه جګړه یې بیرته د قدرت د ترلاسه کولو لپاره ده که نه؟ که دغه مسله ناممکن وي چې یو ځل بیا د قدرت ته دغه د پنجشیر خلک چې غواړي ورسیږي، د دې پر ځای چې باید د حل لارو په تړاو باندې باید خبرې اترې وشي، برعکس هلته پنجشیر کې هم خلک قرباني ورکوي، دې طرف نه هم قرباني ورکوي، دغه جګړه د واک لپاره ده که نه؟ ځینې نور اهداف دي چې د جګړو له لارې تعقیبېږي. خو جنگ خو همیشه مردود دی، جنگ دی ولس لپاره ښه نه دی. که طالب وژل کېږي، که هغه بله خوا مقاومتیان وژل کېږي، ټول افغانان دي بالاخره دوی وژل کېږي دوی، اما د نورو د اهداف په خاطر. په افغانستان کې همیشه جګړه چې و جګړه نیابتي جګړه وه، یعنی تاسې د 2 کاله چې جنگ روان دی، دا د شوروي اتحاد پخواني او د امریکې ترمنځ جنگ و، پس بیا د سعودی عربستان د ایران ترمنځ جنگ و، د هند و پاکستان ترمنځ جنگ و، او د چین و د امریکا ترمنځ جنگ و. اوس هم چې دی دا جنگونه فقط د خلکو د نورو هیوادو په لمسون دا کار کیږي. بل دا چې که چیرې طالبان زمینه برابر نکړي دې ته چې په اصطلاح یو عامه شمول حکومت، هغه قرارداد چې دوی د امریکې سره کړی دی، دوی ژمن په هغه قرارداد نه دي، او اصلا غیر د خپل د دلی نه بل څوک ته ځای نه ورکي، واک نه ورکي. او تاسو وګوره دانمانه چې دوی راوستل، یا مثلا وزیر د تجارت ته، یا بل څوک ته، دا څو مینان دي دوه درې، دا په دې معنی ده چې دا عامه شمول دی. بل دا چې تاسو ولیدل چې په افغانستان کې علماو دغه غونډه وکړه په کابل کې، په ننګرهار کې، په کونړ کې، په هرات کې، په کندوز کې، ټول د طالبان وغوښته چې تاسې دا مکتوبونه خلاص کړئ. طالبان غیر د خپل علماو فیصله، د بل علماو اصلا نه مني، نو دا خو خلک مجبوري چې بالاخره ورځ وپاسي. بل دا چې تاسې په افغانستان کې وګورئ چې دا د امنیت مثلث چې ما همیشه زه تاکید کوم چې درې ضله لري، درې اضلاوې لري، چې هغه فزیکي امنیت دی، اقتصادي امنیت دی، رواني امنیت دی. دا تکمیل نه دی، بس خلک رواني امنیت نه لري، خلک اقتصادي امنیت قطعا نه لري، تاسو د خلکو د پاره کار نشته، بیوزګاری ده. او په هر ورځ تقریبا 6000 نفر د ایران د سفیر په خبره چې د افغانستان خلک ایران ته اوري ټول، که صرف مثلا نورو هیوادو ته اوري، زی مثلا ترکیې ته زی، نو دا د دې دی چې رواني امنیت تامین نه دی، اقتصادي امنیت تامین نه دی، او صرف فزیکي امنیت هم چې وو هغه هم خو تاسو ګورئ چې داعش په وسیله ګاناګا تاسو انفجارات ګورئ چې په کابل کې وزیر ځایو کې، حتی ډیپلوماتان مسون نه دي، د سوری روسیې سفارت څنګ ته تاسو ولیدل چې دوه ډیپلوماتان. اما نادم صاحب، دلته په کور دننه د امنیت په تړاو باندې بحث چې کله مطرح کېږي، اسلامي امارات وایي چې دوی د ډاډمن امنیت لپاره ډېر زیات کار کړی دی، او د امنیت له اړخه داسې کومه ستونزه نشته. ده ښایي دا اړخ خو امنیتي کېدلی شي، بل طرف ته که جګړو ته راوګرځي، د جګړو د لمن ورکولو تر شا څوک کېدلی شي. کوم هېواد دی چې لم دلته په افغانستان کې جګړو ته لمن ورکوي، غواړي چې په افغانستان کې نیابتي جګړې ډېرې زیاتې شي؟ خو جګړه دا خبره ډېره مهمه په دې ده چې امریکا غواړي چې خپل حضور په دې هېواد کې وساتي، او امریکا نه غواړي چې دلته چین او روسیه برلاس وسي. ما مخکې هم وویل دلته نیابتي جنګ دی، دلته تقابل دی د اول قدرتو په منځ کې په افغانستان کې، او دا تقابل د دې دپاره ده چې امریکا نه غواړي چې دلته، مخکې هم ما وویل چې چین او روسیه برلاس شي، دلته چین غواړي چې پانګونه وکړي، روسیه غواړي چې د منځنۍ آسیا هېوادونه چې
په اصطلاح کمربند روسیې دی دوی اړیکې ولري د جنوبي آسیا سره نو د دې لپاره غواړي چې دلته هم یو جنجالونه پیښ کړي چې روسیه او چین داوی هم په دې کې ښکېل کړي هغسې چې په اوکراین کې مثلا د روسیې پښه داخله کړی دی او هلته جنګ رامنځته کړی دی چې روسیه ګیر کړي دلته فقط دا مسله ده چې نه غواړي دلته هم راسي او روسیه او چین دلته په افغانستان کې ځای ولري دغه علت دی او بل دا چې طالبان هم د دې په صلاح د دوی قرارداد نه دی عملي کړی بل هغه کړنې چې د طالبان کوي بسن ما تاسې ولیدل چې د ښځو په مقابل کې آزادي د بیان لږ لږ اوس سمسور شته او ځینې خبرنګاران ویل کېږي ټپل کېږي او بندیان کېږي او ښځو ته حق نه ورکول کېږي ښځو د کار حق نشته نو دا ټول هغه عوامل دي چې لاس په لاس شوي دي او هغه مخالفین او هغه نور مجبوروي چې مثلا لاس په کار شي یا حتی ولاړ شي د طالبان په مقابل کې ودرېږي نو دا باید طالبان داسې یو حالت رامنځته کړي چې یو همشمول حکومت چې د ټولو افغانانو یو مشروعیت داخلي مشروعیت ته راسي کړي دوی خو نه قانون لري اوس د قانون اساسي شته نه پارلمان شته نه هیڅ شی نشته او یو کال یو میاشت کېږي چې دوی د دوی حکومت سرپرست دی هېڅ میعاد د سرپرستی معلوم نه دی چې تر کومه به دا حکومت سرپرست وي نو بل دننه په طالبان کې هم مشکلات شته تاسې رسنۍ یا تاسې اورئ چې حتی وزیر د دفاع څو ځلې دا مسله یاد کړې چې طالبان چې په هره ډله ارتباط لري باید دوی اطاعت وکړي باید دوی د مرکز نه معلومیږي چې طالبان هم اطاعت نه کوي حتی راپورونه راځي چې د بلخ والی څو میاشتې کېږي چې طالبان غواړي چې لیرې کړي هغه نه لیرې کېږي هغه بس خپل پر زور باندې ولاړ دی لکه پخوا نو دغه ښیي چې دننه په طالبان کې هم داسې اتفاق نظر نشته د طالبان منځ کې اختلافي مسایل کېدلی شي چې هغه په ځینې مورد کې ممکن دوی سره جوړه نه شي بل طرف ته د پنجشیر جګړه کېدلی شي فکر کوي چې افغانستان په دغسې مسایلو باندې به دوی هوجې کول چې یو حل لارې ته دوی وګړي دوی هغه مقاومتي ډلې چې خپل منځونو کې سره نښدي دي یوې حل لارې ته د ورسېږي هلته چې افغانستان درې څلوېښت کاله دوی جګړه تجربه کړې ده خو کومه خاصه پایله نه ده ورکړې ده جګړه د حل لار کېدلی نه شي دلته څومره غوره به دا وي چې د خبرو اترو له لارې دوی سره افهام او تفهیم ته ورسېږي او کومې غوښتنې چې مطرح کېدلی شي هغه د اسلامي عمارت سره شریک شي نه دا چې باید جګړه وشي دا و چې خو دغه مقاومتان په پروان ولایت کې مخته دي چې جګړه شروع شي دوی د طالبانو سره غونډه درلوده دوی غونډه کې دوی نتیجې ته ورسېده او طالبان فقط تسلیمي غوښتي د تاسو تسلیم شي او د حکومت یې راسي نو په دې شکل باندې دوی هم غوښتنې لري د ځان اوس خبره دا ده چې طالبان خاصه نه منل چې په پنجشیر کې خبره سره جنگ شته نه په اندراب کې جنگ شته نه په ځای کې شته اما اوس تاسې وګورئ چې څنګه سخته جګړه روانه ده او څومره وژل کېږي تاسې طالبانو راپور واورېدی چې دوی ویل چې موږ تقریبا یو څلوېښت نفر وژلي دي او سلو څو نفر مو نیولي دي ژوندي په دغه جنګ کې ډېر مهمات نیول دي او دوی خو انکار کولی چې دلته په پنجشیر کې اصلا هېڅ خبره نشته جنګ نشته او څنګه دا دومره نفر پیدا شو او تاسې ووژله معلوم دی چې یوه قصه شته یو جنګ شته باید د خلکو څخه دا مسله پټ نه شي باید واضح شي بل جنګ لاره نه ده خبرو اترو لاره ده ټوپک د حل لاره نه ده په شرط چې دی چې طالبان داسې نه چې اوس خو انحصار د قدرت دی طالب به هیڅوک نه مني هیڅ قدرت نه مني هیڅوک نه مني خپل پلرني کوي او دا په دې شکل چې دوام ورکړي طالبان په مقابل کې اول خو د خلکو په ژوند باندې ډېر منفي بدلون راغلی چې خلق وګړي خلق تیږي خلق اټس امکانات د ژوند نه لري په دې حالت کې هم امکانات دي شي چې خلق د پیسو د پاره مثلا د دې لیکو ته یو ځای چې د جنگ د پاره خاص د پیسو د پاره بدون مجبوریت د دوی عسکرګيري کولای شي یعنی طالبان باید د شیان ته پام وړي چې چیرې دا نارضایتونه او دا فاصله د طالب او د دولت په منځ کې پیدا شي بل اخر نو د دوی وضعیت هم خرابېږي انحصار د قدرت هم نتیجه نه ده ورکړې په تاریخ کې تاسې وګورئ چې دا څو کال تقریبا
دغه نیم پیړۍ دی چې افغانستان په دې حالت انحصار د قدرت قانون د نفع یا نفع مسله ده چې خلک نه پکې دا مسله نادم صاحب پردې جګړې تر څنګ پردې کړې څومره په دغه برخه کې شامل شوې دي آیا دلته په لوی لاس باندې جګړو لپاره کار کوي کنه کې هغه کړې چلته په افغانستان کې نشه خو برعکس دغه ډلې دغه کسان تقویت کوي تر څو په افغانستان کې جګړې وکړي پایلې به څه وي مهرباني نادم صاحب پردې کړې په دغه برخه کې بل خبر داده چې دا خلک چې اوس د جنگ کې د خو نه د افغانستان د آزادۍ لپاره په سل نه د افغانستان د دولت لپاره د جنگ کې دا مسله نشته ده اما خبر داده چې دا خلک چې اوس راپورته شوی دي دا د هغه وخت بغاوتګر خلک وو دوی په قدرت کې وو دوی افغان ولسی په ګیرو نیولې وو ټول افغان دا شل کاله هلته چې پیسې رااله دا خلک څور کړه او متاسفانه چې دلته دا د ولس زامن بې موجوده وجل کیږي د دوی د امیالو د دوی د اهداف لپاره وجل کیږي او دوی غواړي چې برته هغه جایدادونه چې غصب کړي د دوی د لاسترلون لپاره د حالې ځای لواندې نه د ولس لپاره تاسو وګورئ د دوی بیرغ کم بیرغ دی آیا تور سورو شین بیرغ دی نه د دوی بیرغ د خپل شورای نظار بیرغ دی نو دا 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 د دوی مبارزه همه شموله مبارزه نه دی په سنا د افغانستان مبارزه نه دی د افغانستان د ولس ته کچيري افغان شموله باید نتیجه ورکوله د دوی دغه د جنگ هم نتیجه نه ورکی نو خبردای شي د خبرو اترو لالارې د مسایل حل سره کینی او طالبان دوی ته بلند ورکی او دوی اوس داسې د شانهای په ورستۍ ورځ کې چې پای ته ورسېده یعنی ټول هغه هیوادونه د شانهای غړي په یو اواز دوی دا وویل چې په افغانستان کې باید فراګیر او همه شمول حکومت دی جوړ شي یعنی ټول نړۍ دا شی غواړي ټول نړۍ غواړي چې د افغانستان د مکتب دروازې د نجونو په مخ کې خلاص شي خزو ته حق ورکړ شي خلکو د کار حق ورکړ شي ازادی د خزو ورکړ شي او تاسو ولیدل مثلا داسې کارونه طالبان تر سره کوي چې د انسان کرامت ته خلل دي کې راته په زابل کې ولیدل چې یو خزه هلته د زنا په تور په ملای عام کې دوره ووله الان چې چی و تاسو څلور شاهد د زنا په جرم باندې باید موجود وي او چیرې دا شاهدان موجود وو کومه محکمه اوله محکمه دوه محکمه درې محکمه دا څه وي چې دوی دا کار وکړي یعنی د خلکو د کرامت ساتل چې هغه خدای تعالی په قران شریف کې ویلي دي چې بسم الله الرحمن الرحیم ولقد کرمنا بنی آدم دوی ته د انسان کرامت ته خلل اندی کې ځین نور کارونه کوي اته په یو بل مرکه کې ما سره همت صاحب وو تاسو پیژنې هغه ویلي چې د ارزان قیمت ته تلم په لار کې ودرولو هیڅ شیب را سره نه ویل درول چې تاسو کارتونه دولتي کارتون راکړي هر څه ورته وایم چې د دولتي کارتونه څه شي دي خو زه دا د ملکي سره هم سلا نه لرم چې کار درکم نه باید ویدرولو الان چې وده تقریبا نیم ساعت هلته درولي وو زه چې ټول م پیژنې بالاخره شناخته پیدا شوه قومندان راغی او زما لاسونه مې چولې چې دا ولې ده زه چې وایم د امارات سره هم درولې وو داسې خلک ضروري چې یعنی د باید توجه وسي ودي نه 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 دم سپ ډیره زیاته مننه ژوند د سخه وخت لري مننه یانه مننه د چرشنو کې خغلې خلیل احمد نادم چې موږ سر بحث کړو ګرځو د خبرونو دوام ته د هرات خار اوسیدونکو د خري ملي بحثونو زیاتې د غوښتنې لري د هرات اوسیدونکو وايي د اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي ورته د چي دي وسایتو شتون په خار او لسلې کې زیات شي لبلوري د هرات ملي بحث اقتصادي مسولین زیاتې ویږي اوس مال په ټول هرات ولایت کې و 500 جوړ ملي بحثونه شته چې د مالی ستونزو او موټروانانو د نشټون لامل یو وضعیت لسی فعالیت لري او د لومړي رګر بیا د افغانستان فوټبال شل کلنې لوبډلې د آسیا شل کلنو فوټبال مقامتي سیالۍ کې عمان لوبډلې ته ماته ورکړه افغان ځوانانو یو ګول خو عمان لوبډلې بیا هیڅ ګول ترسره نه کړ له دې وړاندې افغان لوبډلې د یاد جام په لومړۍ لوبه کې تایلند لوبډلې ته سفر پر درې بایللې وه د افغانستان شل کلنو فوټبال لوبډله د لومړۍ پړاو دویمه لوبه د فلیپین لوبډلې پر وړاندې سبا ترسره کوي
په همدې سره مو خبرې ټولګه پای ته رسېږله. مالته مننه، هغه غرمه ښه شېبه ولرئ.